دلو یو بخون کې څښتن دلا په سپېڅلي نامه قدر من لیدونکو سلام خایسته سهار مو په خیر په دې هیله چې روغ رمټ صحت او سلامت سي او نن د پنځشنبې سهار مو په خوشحالۍ سره پیل کړی اوسې د روز سهار خپرونه هم را پیل سله د هر ورځې په شان یو ځل بیا زه بېنظیر آصفي بلال مشال او ټول تخنیکي همکاران ستاسو درنه چوپړ کې حاضر یو هیله مند یم د نورو خپرونو په شان پرنۍ خپرونه کې هم زموږ ملتیا وکړئ ځکه یو ځل بیا موږ هڅه کړې ډېره مهم او جالب مطالب هغه مطالب چې په ټولنه کې زموږ سر او کار یو ډول سره ډیر د هغه مطالب سره ډیر اړین او ضروری دی او باید هر کورنۍ هر ځوان هر میرمن او هر سړی باید پرې پوه سي هغه مطالب موږ په خپله خپرونه کې ورته ځای ورکوو په دې مطمئنه اوسئ که زموږ نننۍ خپرونه هم وګورئ د دغه ټولو مهمو او جالبو مطالبو او موضوعاتو څخه به خبر سئ هغه هیوادوال چې د هیواد څخه بهر وي او ځانګړی سلام تاسو ته ډېره زیاته مننه چې تل زموږ خپرونه ګورئ او تل موږ ته خپل سالم او نیک نظریات رسوئ نن د پنجشنبې ورځ ده د اونۍ رسمي او وروستۍ ورځ ده البته نو خدای دې وکړي هغه کسان چې په دفترونو کې کار کوي کوم مهالویش چې تاسې د اونۍ په لومړنۍ ورځ کې ځان ته جوړ کړی ده نن د پنجشنبې ورځ ده هڅه وکړئ چې دغه مهالویش نن پای ته ورسوئ سبا له خیره هم د جمعې ورځ ده او هوا هم ښایسته هوا ده باراني هوا ده کولی سئ چې د کورونو څخه خپل کورنۍ سره ووزي او یو ډول د ځوان څخه خوند واخلئ مشال ستا سلامونه مشال سهار د پخیر پخیر راغلئ سلام بېنظیر ستړی مشي سهار د پخیر څنګه ښه صحت د ښه د پخیر راغلئ مننه سلامت سئ زه ښه یم خپله ښه مننه ډېره زیاته مننه سلامت سئ خیر سئ بسم الله الرحمن الرحیم سلام سهار مو بخیر خدای دې وکړي چې ښکلی سهار مو پیل کړی په دې هیله چې روغ رمټ اوسئ الله دې وکړي چې دغه سهار مو په خوښۍ او خوشحالۍ سره پیل کړی اوسي او تر پایه درسره د خوشحالۍ مل اوسي تر څو د ورځې په اوږدو کې تاسو ډېرې زیاتې لاسته راوړنې ولري الله دې وکړي چې دا خپرونه تر پایه له موږ سره وګورئ تر څو د خپرونې د ټولو مطالبو څخه برخمن شئ هغه معلومات چې موږ په نوې خپرونې کې راټول کړي دي ډیر جالب دي او خدای دې وکړي تاسو تر پای را سره ملتیا وکړئ تر څو دغه ټول مطالب تاسو هم وګورئ ویني او په ذهن کې ورته ځای ورکړئ نن د پنځشنبې ورځ لکه سره کوم چې بېنظیر وویل الله دې وکړي چې تاسو دغه اونۍ تر دې دمه په خوښۍ او خوشحالۍ سره راپیل کړي اوسي او الله دې وکړي دغه خوشحالي تاسو سره تر مازیګره پورې مل اوسي او سبا چې د رخصتي ورځ ده سبا چې د جمعې ورځ ده خدای دې وکړي چې دغه د جمعې ورځ هم په خوښۍ او خوشحالۍ سره پای ته ورسوي بارانونه هم دي په ډیری ولایتونو کې یو څه طبیعي آفتونه هم دي الله دې وکړي چې دغه طبیعي آفتونه هم نور پای ته ورسیږي الله دې وکړي چې دغه بارانونه چې د خیر بارانونه دي الله دې دغه په خیر کړي او هغه بارانونه چې موږ تاسو ته طبیعي آفتونه را مخته کوي او یا هم موږ په طبیعي آفتونو کې راګیر کیږو الله تعالی دې په خپل موږ له دغه طبیعي آفتونو څخه په امان کې وساتي په دې وروستیو کې موږ تاسو ګورو چې ټولې ټولنیزې رسنۍ یوازې او یوازې په یوې موضوع باندې راڅرخي هغه هم سیلابونه دي چې د لوګر په ولایت کې د خوشي ولسوالۍ ډېره زیاته زیانمنه شوې ده همدارنګه په پروان ولایت کې هم ځینې ولسوالۍ دي چې ډېرې زیاتې زیانمنې شوې دي په کونړ کې په لغمان کې په ننګرهار کې دا هغه ولایتونه دي چې واقعا هم ډیر زیات ځایونه پکې ویجاړ شوي دي د سیلابونو له امله همدارنګه په کابل کې په موسهي ولسوالۍ کې هم سیلاب راغلی دی چې له امله یې ګڼ شمیر هیوادوال بې ځایه شوي دي او ګڼ کورونه پکې له منځه تللي دي الله دې وکړي چې دغه طبیعي آفتونه نور پای ته ورسیږي او موږ او تاسو او زموږ او تاسو افغانان په خوښۍ او خوشحالۍ کې ژوند وکړي بېنظیر ډیری ځوانانو په ټولنیزو رسنیو کې یو بل کمپاین پایل کړی دی په بېلابېل ولایتونو کې که هغه د کندهار په ولایت کې دی که هغه د ننګرهار ولایت دی که هغه لغمان دی که هغه په شمالي ولایتونو کې دي ټول هیوادوال ټول ځوانان غواړي چې دغه سیلاب ځپلو سره مرستې وکړي او دا ډېره ښه ده الله دې دغه کمپاین مثبت تمام کړي تر څو دغه ځوانان چې د خپلو هیوادوالو لپاره مرستې راټولوي دغه مرستې راټولې کړي او هغو خلکو ته چې د دغو سیلابونو له امله زیانمن شوي دي هغوی ته یې ورکړي تر څو هغوی د خپلې ستونزې که څه هم ټولې ستونزې پرې نه حل کړي یا کومې ستونزې چې باید حل شي هغه لومړنۍ مرستې الله دې وکړي چې هغه پرې حل شي دقیقا نن او سبا هم ویل کېږي چې ورښتونه به یې په ځینو ولایتونو کې نو خدای دې وکړي چې دغه دوه ورځې هم په خیر سره تېر شي اوس هم اړیکه لرو سلام علیکم سهار مو په خیر وعلیکم السلام خوشحال جوړه په خیر تاسو جن سهار په خیر وي ښه یاستئ صحت مو ښه ده سهار مو په خیر پیل که شکر در الحمدلله خیر ده وانه تاسو په خیر ده در خیر ده مننه سلامت سه مهرباني څوک لکم دي سخه ورجان یحیی هم د ننګرهار نه نو د تلویزیون په پرده باندې تاسو هغه نه راځي پرده کار نه کوي تخنیکي ستونزه ده ښه ستاسو تلویزیون کې خو به کومه ستونزه نه وي ځکه مشال فکر نه کوم داسې یو ستونزه پیدا سوي اوسي
ولاغه په تلویزیون پرده کار نه کوي ننګرهار کې نو چې ستونزه ده یوازې ستاسو همداسې ده که د نورو هغو کسانو ستاسو پیژنئ همداسې ستونزه راپیدا شوې نو ټول کار نه کوي دلته چې کومې موږ هغه دي ملګرو ټاکو چې دی هم کار نه کوي دا دوه ورځې کېږي چې کار نه کوي دا داسې معمولي مېچي دي ټول سپرینګي دي تاسو داسې کار وکړئ چې یو ځل خپل ریسیور بند کړئ بیرته یې وتړئ او د هغه څخه وروسته یو چینل سرچ ووهئ ګوندې دغه چینل له لاندې باندې شوي کله کله همدغه ستونزه راولاړېږي خو کله چې موږ او تاسو چینل سرچ ته ورشو چینلونه پکې سرچ کړو انشاءالله دغه ستونزه به حل شي او که بیا هم دغه ستونزه حل نشوله انشاءالله رحمان موږ له خپلو تخنیکي همکارانو څخه غواړو چې دغه ستونزه زر تر زره حل شي که چېرته د دې خوانه ستونزه وي انشاءالله دا ستونزه به موږ حل کړو او که چېرته د دې خوانه ستونزه نه وي ماته خو نه ښکاري چې د دې خوانه به کومه ستونزه وي خو تاسو یو ځل چینل سرچ ووایئ انشاءالله دغه چینل به تاسو بیرته راوړوئ او انشاءالله بیا هم تاسو کولی شئ چې د شمشاد تلویزیون ټولې خپرونې ښه په دقت سره وګورئ مهرباني نو ما وته یو سریال هم دی ورځ نیمه کې اچولی یا دوشله او یا بل لرې مسل دی مشرتابه نه داخله کېږي نو چې دغه کار وکړي مننه خیر اوسئ ستاسو موضوع مو واخیستله سلامت سي په ځینو ولایتونو کې دغسې ستونزه راولاړېږي څه وخت وړاندې هم په خوست کې دغه ستونزه راولاړه شوې وه چې ځینو هیوادوالو زنګ وه چې دلته په خوست ولایت کې د شمشاد تلویزیون نه نیسي نو بیا چې موږ پوښتنه وکړله د خپلو تخنیکي همکارانو نه هغوی ویل چې دوی د یو ځل سرچ وکړي د چینلونو انشاءالله په چینلونو کې به یو ځل بیا راپیدا شي کله کله دغه چینلونه لاندې باندې کېږي مثلا یو چینل دی چې په لسم کانال کې موږ او تاسو رانیسو خو بله ورځ چې موږ او تاسو بیا هغه خپل ریسیور کې یا هم هر څه چې دی ایچ ډي پلس ده که هر څه ده عقاب ده هر څه چې ده هغه کې چې کله موږ او تاسو کریډیټ واچوو هغه چینلونه لږ داسې نامنظم کېږي ورې کېږي سره نو که چېرته دوی بیا یو ځل چینل سرچ ووهي هغه چینل به انشاءالله بیرته بیا پیدا شي اوس هم بېنظیر اړیکه لرم السلام علیکم سهار مو پخیر مننه خیر سهار ستاسو هم پخیر وي بېنظیر خورې څنګه یې خیر علیکم سلام خوږې ډېره زیاته مننه سلامت سي خپل ښه سهار دې پخیر پیل که مننه خیر سي مهرباني له کوم ځای څخه دې اړیکه نیولې او ښایسته نوم دې څه ده کریمه یم له جلال آباده تاسو ته ښه راغلاست وایمه مهرباني ستونزه څه ده ستونزه همدا ده چې د اسلامي عمارت څخه موږ غواړو چې زمونږ ښوونځی په د پنځلسم سمبولۍ زمونږ ښوونځی بیا پرانیزي ښه تاسو ښوونځي ته تللی څویم ټولګي کې وایي موږ یولسم ټولګي کې ډېره زیاته مننه سلامت سئ چې اړیکه مو نیوله او دغه غوښتنه له موږ سره شریکه کړله انشاءالله حاکمان او هغه کسان چې په دې برخه کې مسؤلیت لري ماشاءالله خدای دې وکړي چې د دغې خورکۍ او همدا ډول داسې نورو انجونو غږونه واوري ځکه تقریبا کال پوره سو خو د دوی دغه د ښوونځیو دروازې تړل شوي او دوی په دې هیله او امید دي چې کله د سهار له خوبه پاڅېږي او داسې یو اعلان واوري چې ښوونځي خلاص څه وخت وړاندې چې یو اعلان وشو چې نن به ښوونځي خلاص شي نو بیا دوی مکتبونو ته ولاړلې او د مکتبونو د دروازو څخه بیرته راوګرځول شولې نو واقعا هم دغه خبره لږ سخته ده دغه ستونزه لږ سخته ده نو خدای دې وکړي چې مسؤلین او حاکم نظام په دغه برخه کې پام وکړي او دغه ښوونځي بیرته د نجونو پر مخ باندې خلاص کړي اوس هم د کابل څخه اړیکه لرو سلام علیکم ستړی مشئ سهار مو بخیر بلې سلام علیکم بله سلامت سوی تاسو خیر سی سیحت مو خدای سهار مو بخیر پیل که ورور یو خواهش لرم مثال سنین مهربانی یو پنامه ده وسای احمد جای او یو پنامه ده شیرزاد شیرزاد تخلص که دغه ورور دغه خبرونو وخت کی اس دی په غږ باندې او په اواز باندې څوک نه پوهیږي ښه ډېره زیاته مننه موږ ستاسو ستونزه واخیستله انشاءالله زموږ همکارانو به هم دا ستونزه اخیستي وي انشاءالله په دې برخه کې به هڅه وکړو چې دا ستونزه حل شي ډېره زیاته مننه خیر اوسي بېنظیر نو د ښوونځیو خبره مو کوله هغه چېرته چې علم نه وي هغه هلته چې
زده کړې نه وي باور کوي هغه ځایونه هیڅکله هم پرمختګ نشي کولی. نو خدای دې وکړي چې په دې برخه کې زموږ او تاسو مسلین ډېر زیات پام وکړي. که چېرته پام ونه کړي نو طبیعي ده چې په دې برخه کې به ډېر زیات خفګان رامنځته شي او دغه فاصلې چې موږ او تاسو غواړو رالنډې کړو د حاکم نظام او د ولسونو ترمنځ دا به ډېرې زیاتې شي. نو د حاکم نظام څخه مو په ډېر درنښت هیله ده چې د دغو هیوادوالو غږونه واوري، هغه هیوادوال چې غواړي ښوونځي پایل شي بیرته، نو ډېر په درنښت هیله کوو چې د دغو خلکو دا د زړه غږونه واوري او ښوونځي بیرته پیل کړي. اوس هم اړیکه لرو. السلام علیکم، سهار مو په خیر. مننه کوم خورکی، سلامونه تا ته او بیا د شمشاد نړیوال ټلویزیون ټولو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. ډېره زیاته مننه، سلامت سې، مهرباني. څوک له کوم دي څخه؟ ډېره مننه کوم. مهرباني، لومړی د خپل د تلویزیون غږ ټیټ کړئ، وروسته بیا خپل ستونزه له موږ سره شریکه کړئ. ډېره مننه کوم خورکی. نوم خو مې عبدالبصیر بصیری ده او لغمان څخه مې اړیکه نیولې ده. ښه، ښه راغلاست وایمه. تاسو ته ستونزه څه ده؟ ستونزه خو دا ده چې اول په لغمان کې دغه سیلابونو ډېر زور اخیستی دی، پوه شولې خورکی؟ ښه. او بیا داسې حکومتي چارواکو غواړو چې له موږ سره مرسته وکړي، کومک وکړي لغمان خلکو سره. بیخي یعنی لغمان خلک دومره په سختو حالاتو کې دي چې هېڅ نه لري. تاسو ته تر اوسه مرستې رارسېدلې نه دي له کوم وخت نه سیلابونه راوتلي؟ یاره تر اوسه دغسې مرستې نه دي رارسېدلې. کوم ځایونو کې ورکوي خو شاوخوا موږ چې کوم علاقې ده زه یعنې فکر کوم هلته تر اوسه نه دي رسېدلې. ښه، دا راته وایي چې د لغمان ولایت په کومو ولسوالیو کې ډېر زیات سیلابونه راغلي دي چې خلک زیانمن کړي؟ تقریبا محترم ورور، سیلابونه خو په هر ولسوالۍ کې دي، خو زیاتره د الینګار ولسوالۍ ده، همداسې علیشنګ ولسوالۍ ده، دې خواته ډېر زیات خلک اخیستي. لا تر اوسه پورې تاسو هیڅ ډول مرسته نه ده ترلاسه کړې؟ هیڅ څه مو نه ده ترلاسه کړې؟ یاره تر اوسه مونږ نه دي ترلاسه کړې، رښتیا خبرې. یعنې هیڅ مونږ ته څه نه دي راغلي تر اوسه، مونږ نه لیدلې دي یعنې او نه تر اوسه راغلي دي. ډېره زیاته مننه، سلامت سوئ چې دا ستونزه مو له موږ سره شریکه کړه. ان شاء الله مسؤلینو به دغه غږ اوریدلی وي. څو ورځې وړاندې پرون نابل پرون چې موږ سره د طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې وزارت څخه میلمه و، ښاغلی قانی صاحب هغه وویلې چې دوی په ټولو ولایتونو کې مرستې کړې دي، خو دا ورور د لغمان ولایت څخه اړیکه نیولې ده چې وی ویل چې لا تر اوسه له دوی سره هیڅ ډول لومړنۍ مرستې نه دي شوې. هغه خیمې، هغه خوراکي توکي چې باید له دوی سره مرسته شوې وای هغه نه دي ورسېدلي. دوی ویل چې لا تر اوسه پورې په دغو سیمو کې چې مثلا لغمان ولایت الینګار ولسوالۍ، همدارنګه د علیشنګ ولسوالۍ او ځینې نورې سیمې چې هغلته سیلابونو ځپلې دي، لا تر اوسه هیڅ ډول مرسته نه ده شوې. نو الله دې وکړي چې مسؤولین په دغه برخه کې پام وکړي او دغو خلکو سره چې هغوی ځپل شوي دي مرستې وکړي. اوس هم د لوګر ولایت څخه اړیکه لرو. سلام علیکم، ستړي مشئ، سهار مو بخیر. سلام علیکم. بلی، که غږ مو لرې د تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ، له موږ سره خبرې وکړئ. سلام علیکم، روغ سیاستی سیاحت مخده. مننه، سلامت سی، تاسو ښه استی، سیاحت مخده ان شاء الله. شکر ده، سلامت سی، تاسو ښه استی. ډیره زیاته مننه، مهرباني. نوم راته وایي. سلام، داس خبرې کوم لوګر ولایت. عتیق الله همدار دی لوګر ولایت څخه، مهرباني. الله حمداد خبرې کوم لوګر ولایت محمد اغه ولسوالۍ. مهرباني احمدر صاحب، ښه استی ورور، سلامات او پیمانه. خیر اوسې، څه ستونزه وه، څه نظر؟ ستونزه مو دا وه، د لوګر ولایت د خوښۍ ولسوالۍ د سیلاب ځپلو په رابطه باندې مې تاسو سره اړیکه نیولې وه. ښه، مهرباني، د تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ. لومړی مخکې مې هم درته وویل تلویزیون غږ مو ټیټ کړئ. دغه د سیلاب ځپلو په رابطه هلته کمپونه جوړ کړي دي، دغه شخصي او بنسټونه راځي. مثلا تر اوسه پورې د ده دغه په ثبات باندې د حکومت مرستې تر اوسه معلومې نه دي. زیاتره مرستې چې کېږي په خوښۍ ولسوالۍ کې د خیریه بنسټونو لخوا باندې کېږي. زمونږ خواهش دا و چې د حکومت اقدام، د حکومت خوانه یو فعالیت، تر څو هغه خلک هلته اوس د سرپرسته پراته دي، هغه کورونه چې اوس اوبه وړي دي، نو هغوی ته هلته برعکس شخصي بنسټونو کم جوړ کړی، د هغو ته یې خیمې دغه کړي. او دغه مرستې چې کېږي دا باید په صحیح توګه د خلکو سره مرستې وي. هلته راشي
مرستې ورسره کېږي، په داسې شکل کې مرستې ورسره کېږي لکه د تجارت په شکل کې. اگر چې هغه خلک درد کې وي، په غم کې وي، په رنج کې وي سره، نو بعضې شخصي بنسټونو نه مخواهش داده که چېرې کومک کوئ، یعنی زړه مسوځي، په واقعیت توګه باید دوی سره تاسو مرستې وکړئ، په داسې شکل کې نه د تجارت په شکل کې. اگر چې تاسو هلته لاړ شئ، هغه ساحې وګورئ، هغه مناسب وګورئ، هغه کورونه وګورئ، هغه کورونه ډېر تخریب شوي دي، د شپې او د ورځې ځای نه لري. اوس هم هلته په لوګر کې باران ورېږي، یعنی حالات خراب دي. هغه خیمې چې دوی ته ورکړل شوي، هغه باید هغه ته ودرول شي تر څو چې هغوی د هغو نه صحیح استفاده وکړي. هغه په دې ساحه کې هغوی ته درول شوي دي چې هغوی اوس هم هلته یخني ده، اوس هم هلته حالات خراب دي. نو زما خواهش د حکومت نه داده چې هغو ته لاړ شي، هلته وګوري هغه حالات یا هغه خلک وګوري، هغو سره په صحیح شکل سره مرسته وکړي. ډېره زیاته مننه. هغه چې اوس هم حالات خراب دي هلته لوګر کې، د خوښۍ ولسوالۍ کې حالات خراب دي. مننه، سلامت سي. چاړي کمونی ولا خپل دغه ستونزه او غوښتنه له موږ سره شریکه کړه. پرختیا هم سره مشال سیلابونه په ډیری ولایتونو کې راووتل، خصوصا دغه د لوګر ولایت په خوشي ولسوالۍ کې سدلته هم موږ او تاسو ویډیوګانې ولیدل. تقریبا دغه ولسوالۍ ټوله د اوبو لاندې سوې وه، او زموږ دا ورور دا ویلي چې حکومت له خوا تر اوسه کوم مرستې ثبات رسېدلې نه دي. یوازې خیریه بنسټونه مرسته کوي، خو خدای دې وکړي چې حکومت هم په دې برخه کې خپل کوم مسؤلیت دوی ته راګرځي په سمه توګه ادا کړي. دوی ویلي چې کومې خیمې دوی ته ورکړل شوي دي د خیریه بنسټونو لخوا، هغه کې هم خلک له ستونزو سره مخامخ دي. مشال، تقریبا یوه اونۍ کېږي چې بارانونو زور اخیستی دی، البته دوه درې اونۍ مخکې هم پیل شوی وي، خو دغه بارانونو سره هوا هم یو ډول سړه شوې ده. نو داسې هوا ده لکه د کال لومړنۍ ورځې چې اوسي، او یا هم د هوت او یا هم د دلوې ورځې اوسي. نو خبره دا ده چې په لوګر ولایت کې هم هوا ډېره زیاته سړه ده. ځینې ویډیوګانې ما هم ولیدلې چې هوا سړه شوې ده، او خلک کمپلو ته او یا هم نور داسې ګرم لباس ته ضرورت لري، ځکه بارانونه تر اوسه درېدلي نه دي، او امکانات شته چې دوه درې ورځې نور هم دوام وکړي. نو هیله مند یاستو موږ اول خو مننه کوو د خیریه بنسټونو څخه، ځکه همیشه دوی دا هڅه کړې او له هېوادوالو سره مرسته تکړې. دویم، داسې حکومت څخه هم زموږ غوښتنه ده چې دغه ډول ولسوالیګانو سره مرسته وکړي، او دوی ته په هغه ډول چې ضرورت ده امکانات ورکړي. اوس هم اړیکه لرو. سلام علیکم، ستړي مشې، سهار مو بخیر. وای چې څه کوي الله به وکړي، چې څه کوي الله به وکړي. جانان متړه تقدیر ته تکبیرونه، سلامونه، احترامات. علیکم السلام اور خان، ستړي مسې، په خیر راغلی خبرونه ته. ورسته لډیره مودې اج وندې و چې اباز و چې را په یاد دی ما ورور اخی خو جان کله ته خې ډیر زیاته مننه. سلامت سي، خیر وسې، تاسو ښه ستې، صحت مو ښه دی. دغه بارانی شپې ورځې په خیر تیریږي. لا و سر ته ناشې بس و بل يم دغه چې نام خدا دا چم چمې و ایزواره شنو مینځه. منګه هم چې سهار راتللو ومولي دل چې ستاسو په سیمه کې د غوبه ډیر زیات وي، مقصد پام مو وي هغه هیوادوال چې د دغه سین شاوخوا ته کور نه دی، هغه یو ځل ک پوکي او ورته وای چې ګوندې د باران نور هم ډیر شي، او د غوبه نور هم ډیر شي، او د دغه ځایونو څخه ځان واسي ډیره بخوي. لوګر سیمه سینما دغه کې چمچمې و، یو کابل د دواړو په منځ کې منګه واچي، اخوا د لوګر د یو خوا کابل دواړه سره یو ځای شوي دوه بیل ورته وایي. زه پوهیږم، دواړه سیندونه مې سهار ولیدل چې کله راتللو دفتر خواته، هماغه زمونږ لاره ده، نو ومو لیدل چې اوبه ډېرې زیاتې وو پکې. دا مې په دې خاطر درته ویلي ځکه یو عامه پوهاوی چې وشي ډېره بخوي هغه وادوال چې هغلته ژوند کوي، هغلته یې کورونه دي. خدای مکا د دغو دواړو سیندونو اوبه ډېرې نه شي، ځکه بیا دوی ته ستونزې راولاړولی شي. بالکل، موږ ټولو ته ویلي دي، دا ټول کلی همدغسې ګوش په هوا تیار ناست ده، مزګي لري دې خوا و خوا. ډېره ښه ده. بیا دا تلفات چې راځي وروره، دغه کیسه ده چې دغه خلکو اباجیګانې کړي دي. پخوا به دا وړونه خوشي و، مخه به خوشي وي، د سین مخه به خوشي و. اوس اباجیګانې شوي چې دا تلفات زیاتره کوي، خلک ورونه وړي. دا په دې سین په بغلو کې، یا د خوړ د غرو په بغلو کې، یا د خوړ مخه کې اباجیګانې کړي، ځکه چې دغه تلفات زیاتره کېږي. که دوی پخوا دا خبرې نه وي، خلکو پوهېدل چیکو چیکو ځای کې به اباجیګانې کولې. اوس ټوله دنیا راغلې د خوړ په مخ کې، یا د یو پښتو کې نه ځي چېږو ځای ته نه ځي، ځمکې جوړې کړي په لاندې سیمو کې، د سین مخې ته، یا د
سیلاو مخکې کورونه جوړ کړي ځکه چې دا تلفات زیات لري، خلک باید ډېر متوجه. دا د الله کار ده، مونږ به په دې کښې څه نه وایي، خدای پوه شو کار یې که نور. خو څه نه لرمه نور، ښه خپرونه درته غواړمه که کومه پوښتنه لري. او بلال وروره خدمت کښې دي. ډېره زیاته مننه، سلامت سئ، ډېر ښه نظر مو وړاندې که. خدای دې وکړي چې دغه خلک چې دغو ځایو کې کورونه جوړ کړي دي، خیر اوس خو یې کورونه جوړ کړي دي، په تیرو پسې به نه ګرځېږو، ځکه د سیند په غاړو کې او یا هم هغه ځای کې چې خوړونه وي، اوبه چې یو ځل راغلي وي، ویل کېږي هغه زموږ او تاسو بېنظیر په پښتو کې یو مقوله ده، وایي چې یو چیرته چې اوبه راغلي وي سل کاله وروسته بیا هغلته اوبه راځي، که کلونه پېتر تېر شي بیا هم هغلته اوبه راځي. اوس خو خبره له خبرې تېره ده، هغو هېوادوالو چې باید هغو ځایونو کې کورونه نه وای جوړ کړي هغوی جوړ کړي دي. اوس چې اوبه ډېرې دي او دغسې ځایونو کې چې مثلا دوه سیندونه وي، دا د کابل سیند او د لوګر سیند، بېنظیر داسې ده چې یو د دې خوانه پسې ورځي بل د دې خوان راځي، بیا سره یو ځای کېږي، همداسې ځي په طرف د جلال آباد او کونړ دغسې روانېږي. نو په دغه سیمه کې چې کوم کورونه دي دا ډېر خطر سره مخامخ دي، ځکه دې خوانه مو اوبه ډېرې زیاتې دي او دې خوانه مو اوبه ډېرې زیاتې دي. نو خدای دې وکړي چې دغه هېوادوال چې زموږ غږ اوري، زموږ خپرونه ګوري، په دغو ځایو کې چې کورونه دي د یو دوه درې ورځو لپاره دې له دغو کورونو څخه ووځي، تر څو دغه بارانونه او دغه اوبه لږ کمې شي، بعد هغه نه دې بیا راشي خپل ژوند ته دوام ورکړي. اوس هم اړیکه لرو. السلام علیکم، سهار مو پخیر. السلام علیکم. علیکم السلام، ښه یاستئ؟ صحت مو ښه ده؟ سهار مو پخیر پیل کړه. سلامت سئ، مهرباني. څوک له کوم ځای څخه؟ تاسو ته ښه راغلاست وایم، ستونزه مو څه ده؟ مهرباني، غږ مو راځي، مهرباني. حکومتي چارواکو نه چې دغه یو رقم پټاقۍ دي، دغه په دغه کورونو کښې چې مثلا څوک واده لري یا شینخوري لري، بیا د شپې دولس بجې یا یوه بجه راځي، د هغه په ډېر ضد آواز باندې هغه وینو له کلاشنکوف نه غږ ډېر ضد و، خلک ازیتېږي د شپې، دغو مخنیوی وشي دا به ښه خبره وي. ډېره زیاته مننه، سلامت سئ چې اړیکه مو ونیوله او دغه ستونزه مو له موږ سره شریکه کړله. د لیدونکو د اومې ناحیې څخه مو اړیکه درلودله، دوی ویلي چې د خوښۍ په مراسمو کې تاسو هڅه وکړئ چې خوښي په آرامي سره ولمانځئ. طبعا خوښي چې کله موږ او تاسو لمانځو، موږ او تاسو ډېر زیات خوشحاله کېږو او ځینې کړنې ترسره کوو چې هغه نو خلکو ته ځورونکي وي. صحیح ده، موږ او تاسو خوښي باید په صحیح ډول ولمانځل شي، هغه څه ډول چې موږ او تاسو یې غواړو هماغه ډول باید ولمانځل شي. خو ځینې وخت بیا ځینې کړنې چې موږ او تاسو ترسره کوو هغه نو خلکو ته یو ډول سرخوږی وي، لکه دا د پټاقیو او یا هم اوس خو بېنظیر داسې پټاقۍ راغلي دي چې ما خو خپله نږدې نه نه دي لیدلي، خو کله چې دغه هېوادوال چې په خوښۍ مراسمو کې چووي بیا ودانه ولاړ سي، بیا اسمان کې هغهلته پنځه شپږ غږونه نور هم وکړي، نو دغه خلک لږ پازابوي. نو خدای دې وکړي چې دغه کړنې ونه کوي تر څو نور هېوادوال مو له موږ څخه او زموږ د خوښیو څخه پازاب نه شي. اوس هم اړیکه لرو. سلام علیکم، ستړي مشئ، سهار مو بخیر. بلې سلام علیکم. وعلیکم سلام. ستړي مسئ، په خیر راغلې. تاسو ښه یاستئ؟ صحت مو ښه دی؟ په خیر اوسه ورور جانه، مننه کوم. تاسو ښه یې؟ مننه خور کې، مهرباني. نوم مو راته ووایه، له کوم ځای څخه مو اړیکه نیولې؟ زینب یم، له کابل څخه، کوچنګي څخه مې اړیکه نیولې. په خیر راغلې زینب خور، مهرباني. ورور جانه، زموږ کور ده د قلعه وایي ساحه کښې، ورته وایي د ولی عصر مسجد خوا کښې ده، دلته یو درې نفر راغلي دي، موږ حضور ته هم احوال ورکړو او د دې کلي خلک یې هم ټول پېژني، خو دا څوک نه نیسي، نه پوهېږم چې د ده مشکل څه ده، څنګه خلک نه نیسي. هره ورځ دوی خلک شکوي، پیسې ترې نه اخلي، وهي یې. په د اوبه له تېر هفته کښې هم درې نفره ووژل. ښه، تاسو خپل هغه خلک پېژنئ؟ ټول خلک یې هغلته پېژني؟ خو بلې مال، دغه خلک چې تاسو ویلي چې درې تنه دي، تاسو یې هم پېژنئ؟ نور خلک یې هم پېژني هغلته؟ ورور جان، دغه چې مشهور اغله دي، یعنې د څه دوکانداران چې دي، د څه خلک چې دي په دغو ساحه کښې، چې دوی داسې ټول خلک منډې وهي کورو ته ننوځي، کې ټول خلک یې پېژني، خو نه پوهېږم چې دا ولې اقدام نه کوي. تاسو دغه ادرس یو ځل بیا ووایئ، په کومه سیمه کښې هغه نه کوي، کوم کار نه کوي. ښه خورکۍ، تاسو دغه ادرس یو ځل بیا ووایئ، په کومه سیمه کښې؟ د
مونږ چې کله وځو ته هغه ورکو اول ورڅخه وي چې دیارلسم وځو مربوط راځي دا وي شپږم وځو مربوط راځي سهار د قلاوي په نامه کوڅې ولې اثر ډیر زیاته مننه خور کې ډیر جدي ستونزه او ډیر زیاته مننه چې موږ سره مو شریک کړل ان شاء الله مسولین او چارواکو به دا خبره حتما اوریدلې درنودونکو دغه موضوع ډیر مهمه موضوع ده مسولین او چارواکي په جدي ډول دغه موضوع ته پام وکړي او یو حوزه دی په بل حوزه باندې نسپاري هغه حوزه چې باید دغه کار وکړي همغه مهمه ده مهمه ده نه چې د کوم حوزه مربوط کیږي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ د خبران په دې برخه کې په ډېر مهمه او جالب موضوع سره بحث کوو دا چې زده کوونکي ولې له ښوونځیو څخه تښتي په پیل کې مکتب نه تښته څه ته وایي سابقه او تاریخچه یې څه ده عوامل څه دي عواقب څه دي د مخنیوي لپاره یې باید څه وسي آیا دغه ستونزه یوازې په افغانستان کې ده که نه په نړۍ کې هم په نورو هیوادونو کې هم دغسې ستونزه سته په دغه موضوعات سره بحث کوو د خپرونې په دې برخه کې موږ سره د پوهنتون استاد ښاغلی نصیب الله زکي خپرونه کې میلمه ده سلامونه استاد سهار مو بخیر او پخیر راغلی وعلیکم السلام ستړی مشئ تاسو ته سلامونه سهار مو نیکمرغه په دې له چې نیکمرغه او خوشحاله سهار مو پیل کړی همدارنګه یو سلام او سهار نیکمرغه هغه درنو لیدونکو چې همدا اوس شمشاد تلویزیون ته ناست دي شمشاد تلویزیون ګوري او په عین وخت کې هغه کورنۍ چې په دې څو په ټول یوه هفته کې بارانونو او سیلابونو زیانمن کړي دي او زیان ورته رسولی کورونه تخریب شوي دي او همدارنګه موږ درانه هیوادوال د لاسه ورکړي د دوی کورنیو سره د دوی په غم کې شریکان شریک بولو او دوی ته د دوی ټپیانو ته د عجلې شفا غوښتنه کوو او دوی لپاره صبر جمیل غوښتنه کوو ډېره زیاته مننه استاد خوشحاله یاست استاد خبرونه کې میلمه لرو استاد ډېره مهمه او جالبه موضوع ده په افغانستان کې خدا خبره ډېرې زیاتې دي زده کوونکي له ښوونځي څخه تښتي دغه تښته له ښوونځي څخه څه ته وایي واقعا په لومړي قدم کې به زه تاسو نه بیا هم مننه کوم لکه تیر په سیر چې چون شمشاد د پښتنو یو کور دی چې پښتني ټولنې ته ډېر ښه موضوعاتو باندې برنامې او خپرونې لري ښه موضوع ته ځای ورکوي او بالخصوص دا لپاره د ویاړ ځای دی خوشحالۍ ځای دی شخصا زه ډېره مننه کوم تاسو نه رهبري نه چې ارواپوهنې ته بیا ډېر کار وشي او تاسو دا کار دا لړۍ روانه کړې ده ډېره مهم مسله ده او نننی بحث کې چې مکتب نه د زده کوونکو تیښته ده ښوونځي نه د زده کوونکو فرار ده از موږ یو تاسو بامې اصطلاح کې وایي مکتب ګوریزي مکتب ګوریزي بیا او دا داسې یو ستونزه ده چې تر دې بریده چې ما تجربه کړې ډېر رسنۍ ورته پام نه دی کړی او دا مسلې ته هېڅ توجه نه کوي نو تاسو توجه کړې ده کور مو ودان نن به نیونه بحث کوو تر څو د والدینو د ښوونکو ذهن په خلاص شي او شاګردانو مو کولی شي په آرام مغز باندې مکتب ته لاړ شي دا راځو تاسو ځواب ته په مجموع کې بنظیر مشال د ماشومانو په روح روان باندې بیلابیل عوامل تاثیر گذار دي په ټوله کې چې مهمترین عوامل هغه کورنۍ ده ټولنه ده ښوونځی ده که چیرې د ښوونځی کورنۍ ماحول او ټولنه خوندي اوسېږي نو ماشوم هلته د هوساینې او د آرامۍ احساس وکړي مکتب ګوریزي او مکتب تښتې ته زمینه نه مسادېږي او که برعکس هلته ماشوم د عدم مسؤلیت یا د عدم امنیت احساس وکړي نو طبعا د ماشوم لپاره د مکتب ګوریزي یا د مکتب نه د تښتې یا د ښوونځي نه د فرار زمینه مسادې په ټوله کې نو دا چې مکتب نه تښته ښوونځی نه تښته ماشوم چې مکتب نه تښته کوي دا څه شته ویل کېږي یا مکتب ګوریزي څه ته وایي روانشناسانو بیلابیل تعریفونه په دې برخه کې رای کړی دي یو ډول روانشناسان وایي چې پرته له کوم دلیل نه د ماشوم یا د زده کوونکي تکراری غیر حاضری او نشتون په مکتب کې د ته منګه مکتب نه د ماشوم تښته ویل شو یا مکتب ګوریزي ورته ویل شو یا په بل وینا بل کټګوري روانشناسان وایي چې مکتب نه د ماشومانو تښته هر هغه زده کوونکی هر هغه شاګرد چې مکتب نه د والدینو د ښوونکو او د مکتب یا د ښوونځي د منصوبینو اړوند مسؤلینو د خبرتیا او آگاهی پرته د خپل پام وړ ځایونو ته پناه وړي د ته موږ مکتب ګوریزي ویلی شو په ټوله کې یا درېمه کټګوري روانشناسان وایي هغوی خلاص وایي که هغه زده کوونکی یا مکتب نه تښتېدونکی شاګرد یا زده کوونکی من هغه چاته ویلی شو چې د دوه والدینو د اجازه پرته دوی زی کور نه وزي
دوی کور نوزی مکتب ته زی کور نوزی ما خو مکتب ته نزی او کچیر زیم خو په مکتب کې یا په درسي ټول کې نه پاتې کیږي د ته مونږه مکتب ګرځي ویل شو شتا ډېرې محل مونږ د ځکهونکو ګورو چې مکتب نو کور نوزی بیک د کتابونه غاړه کې پروتي یا په ملا باندې پروتي شاته ویزان کړی روانې به چې په پښتنو کې چیرته روانې مکتب ته به چې وخت کې وګوري نتیجه دې مکتب ته تلو وګوري چې هغه مکتب ته نه تلل خو مکتب ته ځي دروازه دې مکتب کې نه وځي صنف ته نه ځي کال ته صنف کې اوسو چې به کې بیرته وځي نو مکتب نه تخته کې استاد ځینې ځکهون کې ما هم لیدلې دي چې مکتب په ټایم راوځي له کور څخه الته بیرون کې کور نه لري خپل نیوالان سره ساتري کې دا وړه کې ماشومان بیا بیرته د رخصتي ټایم هم قید کړي په موږ ټایم بیرته کور ته راځي بالکل به نظیر امدی ته موږ مکتب ګورځي ویل شو چې ماشوم د کور نه وځي مور پلار نه امده اطمینان مور پلار ته ورکي او اجازه ترې اخلي چې موږ لاړو مکتب طرف باندې کور نه وځي بیا الته نه اهله او بد ملګرو سره یو ځای کیږي مکتب ته نه ځي بلکې ویډیو گیمونو ته ځي پارکونو ته ځي خار کې ګرځي خو دې خو خپل وخت ځای کوي کله چې د مکتب د رخصتي وخت پوره کیږي په ما هغه وخت به ته مغه د مکتب نه کوم شاګردان نه وځي هغه سزا نه یو ځای مخ په کور ځي دې ته موږ مکتب ګرځي ویلې شو ښه مرزو عوامل ته عوامل چې دې تاسو په ان باندې چې د ماشومان یا تنکی ځوانان ځکه عموما د مکتب دغه زده کوونکي یغه دی وکلن نه نشرو تر اتلس کلنې پوري ماشومان دي چې دغه دولس کلنې پوري موږ ماشومان ورې دغه ورسته نو تنکی ځوانان کیږي ځکه نوې ځوانانی یو اتلس کلنې ته چرزيږي نو په بشپړ ډول ځوان وي عوامل یې څه دي دلایل یې څه دي عوامل ډېر زیات دي د مکتب نه د تخت چې موږ کولای شو بلا بلا عوامل ته اشاره وکړو چې لومړی عامل ارواپوهانو چې کوم عوامل څېړلي دي لومړی عامل هغه د والدینو بې توجهي د اولادونو په وړاندې دوی کچېر د څه فرض کې والدین چې زمونږ دنده یوازې د خپل ماشومانو یا د اولادونو خېټه د کول دي او د ډوډۍ ورکول دي نور دوی د توجه نه کول چې کور نه وځي هر طرف ته رواني نو دا د والدینو دنده نه کوي والدین د ذهنیت لري نو دلته د والدینو عدم توجه دا باید دي چې ماشومان مکتب ته لاړ نشي کله چې والدینو توجه شتون لري په والد په اولادونو باندې عین وخت کې دا توجه باید وي چې دوی اړیکه پیدا کړي د مکتب سره نو مکتب سره چې اړیکه یې تبنل ته پښتنه شتون لري باید دي چې مکتب نه شاګردونه تختي کله چې برعکس والدینو اړیکه د مکتب سره نه او توجه خپل اولادونو ته لري تبن ماشومان سر به خوده کې یو خپل سری کارونه کې خوخه مکتب ته ځو کنه دي یو عامل ده دویم مهم ترين عامل هغه نه اهله او بد ملګری دي نو امدانه اهله بد ملګری دي بسږي چې ماشوم تشویق کی تر سوچي مکتب ته لاړ نشي او خپل کم ناوړه کارونه چې دوی غواړي سره ورسي هغه کارو طرف ته لاړ شي یا پارکونه کې ګرځي بيځای خپل وخت په ابس زونه باندې تیر کی دریم قدم کې د تحصیلي او تعلیمي فشارونو موجودیت ده معنا دا چې خوانځه معلم صاحبان یا خوونکي چې هلته په دنده باندې ګمارل شي تر څو چې ځکهونکو ته تعلیمي خدمات وړاندې کی دوی یو ډول نه یو ډول سره په متعلمینو یا ځکهونکو باندې تعلیمي فشارونه واردې یا د دوی د توان پورته کورنۍ دندې ورته سپاري چې دا یو ډول تعلیمي فشار یا تحصیلي فشار دی چې ماشومان ته یو ډول استرس لامل کېدل شي او نشي کولای چې ماشومان د غېد او خدین او ځیو په ښه شکل سره سره ورسې دا باید وکړي چې ماشوم مکتب ته لاړ نشي بلکې مکتب نه برعکس وتختی ګوري د معلم څلورم قدم کې د معلم غیر مسلکی توپ دی یا په تدریس کې د معلم کمزوري ده معلم نشي کولای چې په ښه شکل سره د شاګردانو د توقع مطابق هغه ډول چې شاګردان غواړي هغه ته تدریس وکړي او په همدارنګ په تدریس کې د ښوونکي لخوا د شاګردانو ترمنځ فردي اختلافات یا فردي تفاوتونو ته توجه نه کول یعنی د هغوی ذهني ظرفیت او استعداد او وړتیا مطابق هغوی ته تدریسي مواد وړاندې کول په برخه کې معلم مشکل لري فردي تفاوتونه په پام کې نه لري تب اندلته موږ په صنفونو کې بلابل کټګوري باندې شاګردان لرو څوک لوړ استعداد دي څوک متوسط استعداد دي څوک غنه پټیټه کې دي بیا دلته د آی کیو مسله د زکاوت مسله مطرح کیږي نو آی کیو لارخه شاګردان په بلابل کټګوري ته تقسیم شول شي معلم باید وسی ګرامر شناس تر څو چې خپل شاګردان وپیژني او دا کټګوري ماشومان وپیژني فردي تفاوتونه په پام کې ولري تر څو چې ماشومان د زمينه مفيده نشي د مکتب نه وتختی معلم نشي کولای چې په خښ کلبانه کورنۍ دند ماشومان توسپاري کورنۍ دند کې مسله ډیره مهمه ده چې
څو ډول کورنۍ دند منګل رو شاګردان د کچېره د په وخت سره مهیا شي ماشوم مکتب نه تختی ځکهونګه مکتب نه تختی یو خو عام د چټول مونږ تاسو پیژنو ماشومان پیژني تاسو پیژني ځاګه کورنۍ دند چې کورنۍ نه مننه چې استاد درس ورکي بیا اخر کې یو موضوع ماشومان تاسو پرې کور ته لړی دا حل کی دا کور نه د مکتب نه د باندې کورنۍ دند چې کور کې ماشومان علی خو کور کې علی کتابتون ته ځي ارته کې جده بس دا به سبا ته راوړي بل کورنۍ دند هغه د سنفي د سنفي فعالیتونه بهر خپل د مکتب دنه کورنۍ دند ده یعنی درسي مکلفیت ده درسي دند ده چې هغه سنف نشاګردان اوس بیرون ماحول د مکتب کې کتابخانه ته ځي خپل کورنۍ دند هلي یو ډول کورنۍ دند هغه داخل د سنف کې ده چې دا د ماشومان د مصروفیت لپاره ډیر رول لري او ماشومان کولای شي سرګرم اوساتي یعنی معنا دا چې معلم د اوسو شیبو لپاره چې خپل تدریس مقتدیسم کلفیت په تر سره لري تر څو چې کلاس منیجمنت کې سنف منیجمنت کې وخت به ځای ته نشي شاګرد خسګي سازونه کې یو لړمحاله کور درسي دند سپاري تر څو چې هغه حل کې تر څو هغه ټایم د درسم پوره شي نو د سره کولای شي معلم خپل منیجمنت کلاسو کې او شاګرد زمينه مسایل نه چې شاګردان مصروف اوساتي همدا د کورنۍ دند مسله ده استاد چې زوړم لاس سره شریکم ځینې استادان دا سوي چې هغه ډیر زیاته کورنۍ دند ورکوي مثلا ورته وي چې دغه کلمه په دې لاندې سنفونو کې الکه اول سن دویم سن دریم سن تر پنځم شپږم سن پورې استادان دومره ډیره کورنۍ دند ورکی چې هغه بزنس د کون کې دغه کورنۍ دند په تر سره کول سره داسي خستګي او خستګي ما پان باندې نه دسی باید یو څوک چې کله کورنۍ دند لیکي هغه په شاو باندې ولیکي څه فکر کوي دا ډیره کورنۍ دند ورکول دا فائدہ کوي ګټه نه لري ځکه کورنۍ دند چې د معلم له خوا نه ډېر سپړل کیږي د په دې معنی ده چې د ماشوم ذهني وړتیا او د هغه اړتیا په پام کې نه نیول شوی چې ماشوم یا زده کوونکی یا متعلم ست اړتیا لري او د دې اړتیا مطابق د دې ذهني وړتیا سمره ده نو دا باید زده کیږي چې ماشوم د خستګۍ او د ستړیا احساس وکړي یا د هغه کورنۍ خانګي د راوړلو حلولو نه پاتې راشي هغه کې د ناکامۍ او د عدم توانایي احساس کوي مې هم دا علت ده چې به کله چې سبا ته د مکتب ته راځي او استاد کورنۍ دند پښتنه کوي واغې کورنۍ دند نه حل کړي الته جسمی تنبی ورکول کیږي ماشوم ته وهل کیږي نو دغه وهل او دغه جسمی تنبی باید کی چې ماشوم د مکتب نه فرار او تخت ته زمينه مسایل شي دا کاملا د اصول خلاف ده او د ماشوم د ذهني ورته خلاف کرده او عین وخت کې دغه کار چې هر معلم سر درسي دا معلم غیر مسلکی توپ ده او ادم اګاهی ده د ماشومانو جسمی او رواني ورته نه پېژندل معنی درارت کوي استاد دا مکتب نه تخت سابقه او تاریخچه هم لري بالکل سابقه له ګروس تر ادم ورته سو نور عملو ته مشارکوم او بخي بل عمدترین عامل دا ده چې روانشناسان وایي چې ماشوم یا متعلم مکتب نه تختی هغوی لپاره د هغوی د ذهني توان مطابق هغه څه درسي نصاب یا تحصیلي نصاب نه دی برابر شوی د دوی د ذهني توان مطابق تحصیلي نصاب نشتوالی باید زده کیږي چې ماشومان خستګي او ستړیا احساس وکړي او هغوی ځان ناتوانه وبولي دغه موادو په اخیستلو کې ځکه د ابتدایي دورې نصاب باید د ماشومانو د ذهني وړتیا مطابق جوړ شي اغه نه د دویم ثانوي دورې اهل ته جلا نصاب دی چې هغه د عمر لړیږي ذهني ماشوم د انتزاعي یا سوري عملیات او مفکورې مرحله ته نوځي انتزاعي فکر منطقي فکر مرحله ته نوځي نو کولای شي چې بیا دا نصاب ځان کې راوخلي نو دلته نصاب کې ستونزه چې شته موږ په دې اوسنی وخت کې د تیر نظام جمهوریت کې د اخر کې نصاب برابر شو تاسو باور وکړئ چې په ډیر لوړه کچه باندې چې ابتدایي دورې ته نصاب برابر شو دی هغه ابتدایي دورې د ماشومان ذهني وړتیا په پام کې نه ونیول شوې حتی کتابونو کې چې ما شخصا لیدلې دي املایي تیروتنه نشته درلودلې حتی چې مغایرت کې د تیر نصاب سره چې مقایسه کړم مغایرت کې ما مثال درکم د جغرافي مضمون زو مثال درکم ما جغرافي کتاب لیدو هلته د نغلو برخنا کوټ تولید ول شو چې په خاني کتاب کې یو ډول لیکل شو چې 2 میگاوات برخنا تولیدي په اوسنی نصاب چې اوس په لنه مغه نصاب شتون لري د کې بل ډول تذکر راغلی یو ډول تناقض د اطلاعات او معلوماتو مشتون درته ده هم نارنګه سنسي مزامین په دغه کچه باندې جوړ شي او چې ته شته معلم صاحبانو د دغه تدریس نه عجزي کوي توانې نه توانې خرګوله رازود نصاب چې جوړیږي درې عمده عواملو په اساس باندې جوړیږي درې عمده عناصر به پکې شاملې روانشناسان وایي کومون چې نصاب جوړو اول د شاګرد اړتیا په پام کې نیسو شاګرد ست اړتیا لري او د ظرفیت
د ذهن سمره ده. دویم قدم کې ټولنه ارتیا ټولنه ست ارتیا لري چې موږ باید نصاب برابر کو دي ټولنه د ارتیا مطابق نصاب برابرو. دریم قدم کې درې منصور اغه د متخصصینو د نصاب او د تعلیم او تربیه او د خون روزن اړوند متخصصینو نظریات مهم دي چې هغه سغواړي نصاب کې به چیش ته ځای ورکو. دا عناصر که په نصاب کې شامل نصاب بخي او کده دې خلاف جوړیږي هغه نصاب د شاګردانو او د ټولنې لپاره مفید او ګټور نه دی په ټولنه کې. استاد هغه تاریخچه او سابقې ته به لګرو سره یو بل موضوع د غلط تاسو دی مزامینو یادونه وکړه. منګو تاسو په مکتب کې د سپورت مضمون لرو تبن د ارواپوهنې له نظر به تاسو په دې باندې خپ ویږي چې ورزش او سپورت چې دا د ذهنن سړی آرام کوي جسمن او فزیکل سړی ډیر قوي کوي. منګو تاسو په مکتب کې یو ساعت په اونۍ کې مثلا د سپورت مضمون لرو هغه ته هم استاد راځي یاو اغل تا نوټونه ورکی شاګردانو ته چې هغه ذهنه نغوي وای چې مونږ د ته نه یم دا کله چې دی زکون کې د قوری ته تاسو وګوري پغه وخت هغه چې د سپور ساتو غرو سامنګ تر نوټ راکې په د باندې مونږ خپل وخت یې رو مونږ وای باید بیرونو جو روحن ارواپوهنه څه وای په دې اړه ډیر خسن خو دې مشاره وکړه د ته زړه اتلم د پاوملو کې شته مونږ ساده خبره پتاي سره په مکاتبو کې درسي مزامینو په بدن کې یو مضمون دی تربیت بدنی په نامه بدن روزنه په نامه چې هغه معلم راځي ما خوشک مواد تدریسي او عملی کار نشته. په تور مثال کې د فوټبال یا د والیبال په اړه اطلاعات او معلومات مشمن سره شریکي هغه عملن به مشمن موږ تاسو فوټبال ډګر ولرو په مکتب کې د والیبال ډګر ولرو مکتب کې شاګردان یو سو اني وخت به د ویل لپاره نظریه درس خو ویل عمل کې پیدا کی تفریب موشي او د دې به د ذهني او رامي سکون لپاره به یو زمينه هم مسایده شي وسیږي. نو موږ په عواملو کې دام وایو چې په مکاتبو په خوندې او په کورونو کې د تحصیل د تفریحي فرصتونو نشټوالی دا هم باید کې چې ماشوم د مکتب نه وتښتي. بل اومده امدایل چې ماشومان مکتب نه تښتي هغه دا ده چې د مور پلار د کورنۍ د غړو له خوانه د ماشوم د سارنې غیر مناسبه طریقه یا اس مناسبه طریقه نشه چې ماشوم کور نه وځي مکتب ته ځي نه ځي دا مناسب یو نظارت او سارنه نشته. بل د کور نه تر مکتب پورې د مکتب او د کور ترمنځ فاصله ډیرواله دا فاصله ډیرواله باید چې ماشومان خسته شي ستړي شي او مکتب ته لاړ نشي دا هم مکتب ګورځي ته زمينه مسایې په ټوله کې. رازو استاسو بل پختنه ته چې سابقه د مکتب ګوریزی یا د مکتب نه تخته کم ځای پر اړه لري یا کم ځای سرچینه نشي مشال صاحب د مکتب نه تخته د 19 پیړۍ په پای کې په اواخرو کې د خوونې او روزنې یا د تعلیم او تربیه جبري کې دون او روسته دا مسله ته اروپا کې دوت شو. البته لومړي ځل لپاره اروپا کې دا مسله مطرح او رواج پیدا کړه چې 19 پیړۍ په تر رسیدو کې و شلم پیړۍ پیلېدله نو دا علوم دوباره احیا شول او خون روزنه نور اجباري شو هر فرد مجبور مکلف کړي شو چې باید خون روزنه باید او کې یو تعلیم او تربیه وویني او دا د هر فرد مسلم حق وګڼل شو چې باید نور به جبري ډول باندې دوی به زده کړي وکړي. نو کله چې دا مسله جبري وان شو دلته نو یو ډول د مکتب نه تخته هم مشمانو کې یا هغه وخت زده کوونکي چې شتون درلوده د مکتب ګورځي مثلا یعنی اواز په افغانستان کې دا دود نه بله دا جهان شموله مسله د افغانستان کې نشته موږ د سن شول چې افغانستان د ټول ستونګ په افغانستان کې را خلاصه کوجه بدبختی او د بدمرغي د ټول په افغانستان کې بلکې نه دا ځینې ستونګ چې هغه جهان شموله دي. مکتب ګورځي لومړی بنسټ اروپایانو یې خېده یعنی هلته هغه اصلي دود او رسم رواج هلته په اروپا کې رامنځته شو د 19 پیړۍ په اواخرو کې. البته ښه رازو بدو پایلو ته که څه هم ټول کوچنیان هم په دې باندې پوهیږي ټول زده کوونکي هم په دې باندې پوهیږي چې کله دوی له مکتب څخه وتښتي نو طبعا په امتحان کې دوی ناکامیږي همدارنګه زده کړه نشي کولی هغه څه ډول چې باید یو زده کوونکی تکړه اوسي هغه څه تکړه بنوي. خو بیا هم تاسو یې بدې پایلې راپوګوتئ ډیر مننه مشال صاحب ناوړه واقعب یا پیلو نه مخکې یو مهم ټکی ته بل اشاره کوم چې ماشومان چې مکتب نه تختی ولې تختی بل عمده ترین عامل دا چې حالته په مکتب کې یا په خوندزي کې د معلمانو له خوانه شاګردان ته ناوړه القاب استفاده کوي ناوړه نمونه خراب نمونه ورته استفاده کوي ورته ویل کیږي غټ سره په چوسترګې غټ پزه هم صالح هم یا ګوډ یا معلول یا ډیر نور ناوړه الفاظ ورته استفاده کوي باید دي چې ماشوم یو ډول د تحقیر
احساس وکي خود کمبيني او د حقارت احساس وکي یو تهدید دی یو تحقیر دی دوه سره تفاوت لري تهدید معنی دا چې شاګرد معلم له خوانه یو ډول ګواخ سره متوجي شي فلانکیا کچیر د کورنۍ دند سبا تر نوړه به زتا سره سړول چې زغور مغس به چلند سره وکم دا ډول تهدید شو تحقیر خکنزل کول بد رد بد القاب شاگرد استفاده کول چې دا به ماشوم پر روان باندې نوړه اثرات پرې بس چې اوس رزم دی عواقب وته عواقب هم دا چې کله ماشوم رټل کیږي تحقیر کیږي او مکتب نه تختی تبن هغه ډیپریشن باندې اخته کیږي عمده ترين خفګان باندې اخته کیږي ګورانه کوټه چیزی یو ډول په سیره کې خزانواله یا یو تاثر معلومیږي چې ګورانه غړی یا مورپلار ته پښتنه کوي ولی نو تبن هغه عوامل پښتنه ورته ځواب ورکړي د عوامل مقابل کې وای چې معلم نن سرکوب کړم وی وهلم یا سرزنش کړم یا تحقیر کړم یا نوړ الفاظ ورته ساده کړ نو ماشومان په ډیپریشن یا په ژور خفګان باندې اخته کیږي دویم قدم کې زده کوونکي استراب بنښت کې استراب جلا مسله ده ډیپریشن جلا مسله ده په ډیپریشن کې ماشوم ممکن مکتب ته لاړ شي اما په استراب کې ماشوم ممکن چې مکتب نه یوړول ویره ولري ځکه استراب موږ مبهم ویره سره تشبیه کولای شو ځنې وخت په استراب کې ویره مبهمه ځنې وخت کې چې معلوم اوسيږي اوس ماشوم د معلم خوانه وټه کول شو مکتب نه وتښتید نو دا مستغرب چې سبا ورځ کچیر د درس ته ځم بیا به زندگی سے تاخیر کیے گا نو دا ڈپریشن اس طرح بند معشوم اختقید اللہ مل کی گی دریم قدم کی چھ مہم تک دے آغا معشوم نہ ممکن مجرم شخص جوڑ کی ځکه امکانات نشته معلمینو برخوردم درست نه ده معلمین سره مکتب نه تختی امدا معشومان به حالت نه اهله بد ملګر سره کیږي دا نه اهله بد ملګری دوی د نور نوړ کارونه باندې گرفتار کیږي او دوی جرم جنایت باندې لاس پورې ورو ورو جرمی کړنه غلا و باندې لاس پورې کوي د بل امدارنګ ممکن چې دوی ټولنه کې فاسدترین اشخاص ترې جوړ شي او جرمی او نهله اشخاص سره یوځ شي همدارنګه نشه یي توکو ته مخه کوي مخدره مواد استفاده کوي دا احتمالات دغه عواقب بیا د مکتب ګوریزی په نتیجه کې رامسته کیږي استاد مخنیوي لارې هم لري بله هر ستونزه خپل د مخنیوي لارې لري مکتب نه د ماشومان د تخت برخه کې مونږ کولی شو لومړی مخنیوي دا وکړو چې ماشومان ته په کور او په خوندې کې عاطفي ثبات رامسته کو مهر او محبت ورکو معلم او کورنۍ او والدین مجبور مکلف دي چې ماشوم سره یا متعلم سره ښه روابط ولري هغوی سره عاطفي برخورد وکړي نرمخ نه کار واخلي او همدارنګه هغوی ته مینه ورکړي محبت ورکړي دویم قدم کې د ترټن تهدید او تنبیه پر ځای چې دوی ولې مکتب نه تختی عامل پیدا کی د مکتب ګوریزی یا د مکتب نه تختی ریشه باید معلومه شي چې ولې ماشومان مکتب نه تختی په دې برخه کې خپل د شاګرد نه پوښتل شي او دویم قدم کې د دې کورنۍ سره خبرې اترې وشي او پوښتل شي چې د ماشوم مکتب ته کون راځي مونږ نه خبرو ته مکتب ته راځي که نه راځي یا مکتب نه تختی په دغه سات کې آیا د دې عامل څه شته نو کولی شو موږ د کورنۍ سره په تفاهم دا مسله حل کړو دریم قدم کې موږ د ماشومانو تحصیلي سوابق وبخي چې پخوا متعلمین یا د شاګردانو څه نمرې وړي دي د دوی هغه پورټفولیو وسېړو هغه دوسیه د کارخانګۍ ورته وسېړو چې دوی پخوا څه سابقه تحصیلي سابقه څونه لري او اوس چې دا وځه سره د مخ دی ولی هغه سره اړیکه ورکو مقایسه کوي چې هلته څه شکل او دلته څه شکل څه ستونزې دي د دې پر طرف کول لپاره موږ لاس په کار شو په ټوله کې او همدارنګه د ماشومان تنبیه نکو بلکې هغه پر ځای ماشومان مصروف اوساتو په خوانځیو کې او په کورونو کې غوښتل لپاره تفریحي فرصتونو لپاره زمينه مساعده کو ترسو چې د خستګۍ په وخت کې دوی کول شي لاړ شي په مکتب کې پارک ده شنه ساحه ده سرسبزی ده الته کینی ټوکی ټکالی وکړي سره او همدارنګه خپل ساتيري وکړي او تفریح وکړي تفریح نه ورسره بیرته سنفونو تر شي په ډاډه زړه آرام مخ سره کینی اضافه درسونو ته ادامه ورکړي په ډیره دولتي مکتبونو کې استاد تفریح نشته تاسو به شاید دغه موضوع باندې خبر یاستئ تفریح څومره اړینه ده څومره ضروره ده چې باید په درسي ساعتونو کې یو سات یا نیم سات یا 15 دقیقې شل دقیقې
د زده کوونکو لپاره ورکړل شي تر څو غوي روحن لګ آرام شي د نور زده کړو لپاره او چې دغه تفریح وي نو طبعا هغه زده کوونکي چې د تفریح ډیر زیات شوقان دي هغوی نو بیا بیرون نه وځي یا هم دې ته زړه نه ښیي چې مکتب څخه وتښتي. داسې ده واقعا مشال صاحب تفریح نه یوازې دا چې مونږ سایکالوجیک اړخه یا روانشناسي علم له اړخه په دې باندې تمرکز لرو بلکې اسلامي شریعت هم دې باندې رڼا چې اول لازم تاسو پوښتنه به وروسته د اسلام شریعت نه هم ته لنډه اشاره کوم. د زده کړې د ماشومانو د مطالبینو په زده کړه باندې یو له مهمو اغیزمنو مؤثر عواملو هغه تفریح ده چې تفریح شتون نه لري ماشومان هلته چون ذهنی ستړیا سره مخ کیږي د جسمی ستړیا په نسبت ذهنی ستړیا تاوان او عواقب ماشوم لپاره ډیر زیات دي. هغه اندازه چې موږ د رواني ستړیا یا د ذهنی ستړیا نه متاثر کیږو د جسمی ستړیا نه متاثر کیږو نو لازمه ده چې چون شاګردان تمام ورځ لیک لوس او ردل د استاد لیکچر اوري خبري اوري او زده کړه باندې بوخت دي مطالعه کوي دا ذهنی ستړیا را مسکې دي لپاره لازمه ده چې په مکاتبو کې دنه تفریحي سامان او لوازم شتون لري او شنه ساحه شتون لري پارک شتون لري تر څو چې د درس د خستګۍ په نتیجه کې شاګردانو کولی شي په آرام او ډاډه شکل باندې هلته کینی او تفریح وکړي سره خبرې اترې وکړي او یو څو شیبې دغه فضا نه خوند واخلي او خستګۍ او ستړیا رفع کړي بیرته هغه نه وروسته بیا لاړ شي خپل درس ته ادامه ورکړي. دا ډیر رول لري مفید دی او روانشناسان ډیر تاکید کوي هر مکتب باید د تفریح ماشومان د تفریح لپاره لوازم ولري وسایل ولري او شنه ساحه ولري تر څو چې شاګردان ونشي کولای مخکې عامل کې شراب کړی کله چې په کوم مکتب کې تفریحي فرصتونه نه وي نو طبعا شاګرد هلته د خستګۍ احساس کوي زی مکتب نه تښتي بیرون پارکونو ته ځي چې خپل چکر وي. استاد وروستی پیغام والدینو ته څه ده په دې برخه کې؟ زه دوه پیغام لرم، یو والدینو ته بل ښوونکو ته، ځکه چې مکتب ګرځي ونه موږ خبرې وکړي او دا دواړه اړینې سي هم والدینو پورې هم په معلمینو پورې. لومړی قدم کې باید د مکتب یعنی د ښوونکو د والدینو ترمنځ باید هماهنګي او تفاهم شتون ولري همیشه لپاره. موږ مکاتب باید کوشش وکړي ښوونکو کوشش وکړي چې په مکتب کې د ښوونکو سره د رابطې یو کمیسون یا کمیټه شتون ولري، هغه باید څو ښوونکي اوسېږي او د والدینو د ټلیفون شمیرې او د هغوی ادرسونه باید شتون ولري چې تر څو شاګردان مکتب نه تښتي یا کوم بل تخلف سره مخ کیږي هغوی سره اړیکه ونیسي او رشي کمیټه کې سره کینو جلسه مشترک شکل باندې حل کړي. دویم پیغام مې دا دی چې ښوونکي او والدین دواړه باید شاګردان سره خپل مطالبینو سره باید عاطفي برخورد لري او نرمخ نه کار واخلي او غي باندې باید بيزاي فشارونه وارد نكي او په درس کې ور سره مرسته وکي کورنۍ دندو په برخه کې ور سره مرسته وکي هم په کور کې والدين په مکتب کې خون کې د تنبيه پر ځای غي به تشويق کې او د تحصیلي مشکلات په حل کې ور سره راغنده ونده ولري او برسته همکاري ور سره وکي. ډېر زيات مننه. سلام اوسې جره خبرونه او ګډون ور سره. مننه. بیرته راګرځو مخسر پات شي بیا هم خراب لاس درنلګن کو دي خبرونه دوام دی ډیره زیات مننه چې در دې د مو زمونږه ملتیا کړی درنلګن کو دي خبرونه د شعر او ادب برخه ده او په دې برخه کې یو ځل بیا په لیکوالۍ او شاعرۍ باندې تمکیږو. په همدې تراور سره د هیواد یو ځوان تکړه لیکوال او شاعر ښاغلی استاد برجان همراز میلمه دی چې د هغوی په شاعرۍ باندې د هغوی په نثر باندې په لیکوالۍ باندې به ورسره تم شو تاسو هم تر پایه سره ملتیا وکړئ. همراز صاحب ستړم سي خبرونه ته بخیر راغلی سار مو بخیر. ډیره مننه تاسو ته د شمشاد نړیوال ټلویزیون ټول ولیدونکو کارکونکو او ریدونکو ته سلامونه مینه او ادب احترامات وړاندې کوم. په دې هیله چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. مننه. سلامت سي. پیل ستاسو د شاعري څخه کو څومره وخت کې یوسه شعر او شاعري ته مخه کړې؟ د ښوونځي له دوره مې له دغې برخه سره علاقه و چې په شعر برخه کې په لیکوالۍ او نثر برخه کې کار وکم او د خپل هیلې او تمو توکو سره سم دغې برخې ته د مکتب یا د ښوونځي د فراغت نه وروسته یو څه برلاسه شو. ښه، همراه صاحب دا راته وایي چې یوازې شاعري کوئ که نه تر څنګ لیکوالي هم کوئ؟ نه، د شاعرۍ تر څنګ لیکوالي هم کوم. په کومه برخه کې مو لیکوالي کړې؟ تر اوسه په مختلفو برخو کې، زیاتره لنډې کیسې ډېر لیکم. ښه، څو کتابونه مو چاپ شوي دي؟ کتابونه چاپ نه دي، خو انشاءالله نږدې راتلونکي کې د لنډو کیسو یوه ټولګه ده او یو ناول دی په تقدیر مین په نصیب انشاءالله. ښه، زیاتره کوم وخت کې تاسو شعر او شاعري کوئ؟ کوم وخت ډېر هغه هوا او فضا تاسو ته راځي؟ کله چې په ټولنه کې له ځینو حالاتو اغېزمن او متاثره شم، په ځانګړي ډول هغه حالات چې
دردونکې وي د هیواد او د هیوادوالو لپاره په هغه برخه کې بیا شعر لیکم. ښه، لومړی شعر مو چې کله ولیکه تاسو ویلې چې تاسو متعلم وي په هغه وخت کې، د هغه شعر محتوا څه وه؟ د هغه شعر محتوا د مور مینه او د مور مینې تر څنګ د ژوند هغه حالات و چې زه یې دې ته اړ کړم چې هغه د شعر لومړنی سټارټ یا شروع واخلم د دغه برخې نه. ښه، تاسو چې کله شعر لیکئ ځانګړی سبک لرئ که نه؟ په هر سبک چې تاسو ته بس شعر ذهن ته راشي لیکئ؟ حالات شاعری داس یو ځانګړی طریقه لار رویش لري او کله چې کوم ډول حالات سړی متاثر شي په هغه حالات مطابق هغه سلپاس سره په ادبی قالب کې راغونډو. یو شعر به واورو مشال به وروسته به نورې خبرې وکړو. مهرباني مهرباني. دا راته وایي چې غزل دی او که نظم؟ غزل دی. فخر دی که غزل اورو او که نظم. مهرباني، غزل. زه به یو غزل درته ووایم، البته هغه حالاتو کې مې لیکلی کله چې هم تحولات راغلل او خلک له هېواده په تیښته شول. وایي چېرته نه ځو پاتې کېږو، چېرته نه ځو پاتې کېږو، یا به مرو یا به پایېږو، دا وطن زموږ مور ده، مور نه کله موږ بېلېږو. موږ د تیښتې خلک نه یو، دلته یو، دلته اوسېږو، او نه د چایو په کیسه کې، نه د چا په خوله غولېږو. نه د چایو په کیسه کې، نه د چا په خوله غولېږو، پر وطن موږ غم راضي کړو، د وطن په غم دردېږو، تیښته لاره د حل نه ده، تیښته لاره د حل نه ده، که شو پاتې آبادېږو. تیښته لاره د حل نه ده، که شو پاتې آبادېږو، او چاپلوسي نه کړو هېچا ته، چاپلوسي نه کړو هېچا ته، مخ په بره روانېږو. که ورغې لاسونه ورکړو، خامخا به کامیابېږو، او علم وویشه همرازه، علم وویشه همرازه، ناپوهۍ ځینې کړېږو. ډېر ښایسته، ډېر په زړه پورې. ښه، دا راته وایي چې همراز صاحب یوازې غزل لیکئ که نه، کاکړۍ، ټپیزې یا هم نظم، دو ټولو کې لاسرسی لرئ؟ یاره، تراوسه خو مې چې لیکلي دي، البته غزلونه ډېر دي او نظم کې مې دومره کار نه دی کړی، خو نظمونه هم شته، خو نسبت نظم ته به غزل لږ ډېر وي. ښه، خپله بیا د کوم شاعرانو شعر اورئ، کتابونه یې لولئ او غواړئ چې هغوی په لاره کې او د هغوی په سب کې تاسې هم لاړ شئ؟ که وګورو، هر شاعر په خپل ځای خپل ارزښت لري او هر شاعر ښه شعر لیکي، خو ما چې زیاتره خوښېږي د پیر محمد کاروان شعر مې ډېره خوښېږي، ځکه هغه په ټوله کې د هرې برخې لپاره شعر لیکي چې هر څوک هغه د خپل زړه درد په دوا کولی شي. ښه، دا راته وایي چې ستاسو تر ټولو غټ مینوال په کورنۍ کې څوک دی چې ستاسو مثلا هره کیسه اوري، هر شعر مو اوري، هر غزل مو اوري، هر نظم مو اوري او ډېر زیات خوند ترې اخلي؟ که څه هم غزل او کیسه بېلابېلې محتواوي او منځپانګې لري، او د منځپانګې له مخې زیاتره مې مور او تر څنګ مې مېرمنه ډېر مې تشویقوي او دغه برخه کې ډېر هم هغه څوک چې همیش د پیل نه تر لا تر اوسه پورې ورسره ده، او بل د ژوند ملګری چې واقعا هم ډېر د خوښۍ احساس ورکوي سړي ته، ډېره ښه ده. ښه، دا راته وایي چې زه هر شاعر نه دا پوښتنه کوم، ځکه ماته ډېر جالبه ده او همیش زه پوهېږم، دا لیدونکي هم پوهېږي چې زه هر شاعر نه دا پوښتنه کوم، تاسو ته شاعري څه معنا لري؟ هر شاعر ته خپله شاعري یوه خاصه معنا لري، ځینو ته درد دی، ځینو ته غم دی، ځینو ته مینه ده، ځینو ته یو پاک احساس دی، ځینو ته د دردونو درمان دی، ځینو ته د یوازیتوب یو ښه ملګری دی، تاسو ته څه ده؟ شعر هغه څه دي کله چې سړی له ټولنې په ټولنه کې له حالاتو متاثر شي، ودردېږي، او یا کله کله خوښي وي. زه خپل شعر نه دغه کله هم چې ودردېږم او شعر ولیکم، داسې د زړه یو تسکین حاصل کړم، لکه د خپل زړه راز چې چاته ووایم، هغه په اصطلاح خلک ستاسو شاعري د زړه سکون دی. د زړه سکون دی. ځینې داسې شاعران دي چې شپې څه ویده کېږي هم، نو د خپل سر پورې قلم کتابچه یې ایښې ویده کېږي، څه خوب کې او شعر الهام راته راسي. تاسې هم همداسې کوئ او که نه؟ تر اوسه که څه هم د شاعري داسې یو ځانګړې طریقه ده، کله چې شعر ذهن ته درځي که هماغه حالاتو کې دې ونه لیکل، وروسته له سړی هېرېږي. خو ما کله هم هڅه نه دی کړې چې شعر دی ولیکم. کله چې ټولنه کې له حالاتو متاثره شم، په بار بار مې دغه الفاظ ذهن ته راځي او په
دویم او دریم زلزلې ته اړ شم چې ویلکم یعنی هو تر اوسه هیڅ کلم داسې فکر نه دی کړی او نه مې داسې سوچ کړی چې زه د قلم او کتابچه ځان سره کېږدم چې ګنې ما ته الهام راشي او زه د شعر ولیکم هسې هغه څه چې په پرله پسې ډول هغه الهامي برخه به ورته ووایو چې الفاظ مې ذهن ته راځي او هغه ساعت کې بیا شعر ولیکم کله خو به داسې نه شوي قلم او کتابچه دې سر پورې نه دی ښي یو دم په خوب کې شعر درته راغلی دی او تاسو یو دم جیګ شوي یاست قلم او کتابچه پسې یو ځل داسې شوي وو چې ډیری شاعران همداسې یو کار سره مخ شوي دي ځکه یو بل چام راته ویل ډیری شاعران داسې یو کار سره مخ زه د دوی نه ممکن لږ داسې تفاوت ولرم په دې چې هغه مهال چې ما په ذهن کې په پرله پسې ډول د شپې یو بجې و داسې غیر اختیاري لږ څوک چې غږ در باندې وکړي نو کله چې راپاڅېدم هغه د غزل مې له اول نه تر اخره پورې ټول د ذهن کې تاویده راتاویده حتی څو ځل مې ځان سره زمزمه هم کړل بیا مې وویل زه سبا چې راجګ شي بس ویل سهار کې راجګ شوم یو باید ذهن کې راپاتې بیا راځي یو نظم به اورو بینه زم پلینا اورو در څخه مهرباني مننه د نظم محتوا څه ده د څه په اړه مو لیکلای د لومړی درد بلتون مهرباني البته لوبرنه نظم هم دی وای لمانه مبلیګا لمانه مبلیګا لمانه لری مزه تک د زغمل نشم بلتون منل نشم هر څه چیرای هر څه چوای راته دا کار کولای نشم لمانه مبلیګا زه ملامت نه یم زه خجالت نه یم ما بس ګناه کړی ده دا مې صفا کړی ده تا ته مې وویل یار ته راته ګرانی قربان ته مې جانانی قربان لمانه مبلیګا ته مهربانه یې زیات ته قدردانه یې زیات ته مې سکون د زړه یې ته مې ژوندون د زړه یې ته به زغملی شي خو زه یې زغملی نشم لمانه مبلیګا لمانه مبلیګا هجران په تندر ولا خفګان په تندر ولا دوه ورځې ژوند دی یاره پرېږده چې ښه یې تیر کړو خصم په زړه یې تیر کړو لمانه مبلیګا هجران په تندر ولا خفګان په تندر ولا دوه ورځې ژوند دی یاره پرېږده چې ښه یې تیر کړو خصم په زړه یې تیر کړو لمانه مبلیګا راځه چې وکړو خوښي راځه چې وکړو مستې شیطان به نه منو موږ شیطان په ټنډه ولا شیطان مو ژوند ختموي شیطان په منډه ولا لمانه مبلیګا ای ته پوهېږې ګرانه چې څومره ګران یې راته ای ته پوهېږې جانه چې څومره وران یې راته کله خوښي راکوي کله مستي راکوي کله مې ښه خوشحال کړي کله خوښي راکوي کله مستي راکوي کله مې ښه خوشحال کړي کله مې ښه بدحال کړي لمانه مبلیګا زه څه بې ننګه نه یم لمانه مبلیګا زه څه بې ننګه نه یم زه څه بدرنګه نه یم او چې مې له څنګه لاړ شي هېڅ د پوښتنه وکړم چې مې له خوا نه تیر شي ته هم په خپله خوښه زه هم په خپله خوښه داسې خو نه کېږي یار خدای که هېڅ ښه کېږي یار لمانه مبلیګا نورې ګیلې نه کوم نورې کیسې نه کوم بس وایم دومره درته دا ژوندون لنډ غوندې دی دا ژوندون تنګ غوندې دی هسې نه خدای مه کړه بیا چې سبا نو موږه زه د کیسې څه کوم زه خاطرې څه کوم چې ته مې څنګ کې نه یې دا افسانې څه کوم راځه په خلا شو دواړه سم په خندا شو دواړه یو بل ته غېږه ورکړو سم په ګډا شو دواړه بیا به ښه ډېر وخاندو لمانه مبلیګا وروستۍ خبره کوم دا خپه نره کوم ای دومره ووایه ته په پرېښودلو ارزم په بېلولو ارزم ته رانه تنګ یې دومره په هیرولو ارزم دغه خبرې مې زړه خصم اری اری کړي بیا پر مخ نه درځم بیا دې هیڅ نه پیژنم ته هم همداسې وکړه ای ته قسم وکړه یار ای ته رښتیا ووایه دا سم صفا ووایه په پرېښودلو ارزم په بېلولو ارزم دا مې وروستۍ جمله شوه په بلا کولو ارزم ډېر ښایسته ډېر ښایسته ډېر په زړه پورې او په بلا کولو خو علاقه تاسې خپل شعرونه په خپل موبایل کې ساتئ که یاداشت هم لرئ د سنیسي نور شاعرانو غوندې ستاسې موبایل هم ورک سي بیا هم همداسې ودرېږي خو ما زیاتره مخکې مې هم دغه کیسه وکړه چې د نورو شاعرانو ممکن دا ما خامي هم وي چې زه خپل شعر نه لیکم
ډیر چې تر پتنګ شب نو ذهن کې بیا موبایل کې نوٹ کوم بیا سکرین شاټ کوم او فیسبوک ته پورته کوم دلته کور شغل ته بیا را پیدا کیږي خو بیا دا سې چې زیاتره دا سې شعر باندې وچ مالک لیکل وی ام ویل وی په ذهن کې مینه یعنی تاسو خپل قلم باندې شعر نه لیکلې یاره تر اوسه مې دا شعر نه لیکلې چې کتاب شي زه دوه نظر توایم زه به دوه نظر توایم چې هغه شاعرانو چې خپل موبایل نه ورکړي دي او داسې ویل کی چغله او زلبیا ډیر شوی دي نو خدای دا غله هم خلاص کی چې موږ هم دا موبایل نو دی ورکیدو نه ورو بیا غمسو نو ځینې خلک وایي چې کله د شاعر موبایل ورک شي دی هغه نیم زړګی ور سره وران وي ځکه هغه کې ډیر زیات خاطره دا شعر خپل خاطرې دي ځکه یو موضوع ګوري دوی ته شعر ذهن ته راځي کله چې هغه موضوع بیا ور سره دا مخامخ شي هغه سی الفاظ بیا دا نشی راوستلی خپل په ژبه باندې بیا هم په خپل قلم باندې ډیره بخوي چې داس د عادت فائدہ کوي یاره د خو ښکارا خبره ده خو زه داس کوم چې له یو غزل څو سکرین شاټونه اخلم په مختلفو فولډرو کې ځان ته ځای په ځای کوم او زه دکه تر اوسه دغه برخه کې یعنی ما ځان د دې وړ بلل نه ده چې زه شاعر یعنی خپل شعرونه هم نه راټولوي په کتابچه کې او هیڅ زه فکر کوم تاسو پلان نه لرئ چې پراتنګ کې کتابونه چاپ کړئ خو زه د شعر او د نظم په نسبت په سر کې بیا ډیر کار کوم او دغه شعري برخه دومره په خانه بولم چې زه وایم چې راکې د کتاب چاپ کی او یو څه بس تاسو په دې کیسو باندې هم تم شو کیسی عموما تاسو د کیسو محتوا څه وی د کوچنیانو لپاره کیسی لیکي د ځوانانو لپاره د میرمنو لپاره یا هم د مشرانو لپاره یا هم تیری تجربه تیری خاطري د څه دی محتوا یې څه ده کیسی تر اوسه چې څومره مالک لی البته د کتاب بیا په صدا چاره هم بشپړی شي ودی او پاتې دیش په هم بشپړ شي ټول پښتني د نه وړ دودونه دی په ځنګړي ډول هغه د ظلم زیاتای چې په پښتنه ټولنه کې دی دود په لکابل په پیغلو او ځوانانو باندې کیږي ټول نه وړ دود می غندلې او هغه د چې کله می هم کیسه لیکل دومره سخت مینوالو خلکو تشویق کړم چې بار بار دغه کیسه ولیکم هغه کیسه لیکل می هم په مثال دی شاعر کله می هم حسن د کړي چې کیسه دی ولیکم موضوع را پیدا شي هغه ملک ګودل دی بیرته ورته کینو لاندې کیسه هم لیکي لاند کیسه لیکم او اوس کومه کیسه ستاسو کیسه لاند کیسه چې خام محتوا ولري لاند کیسه خوب را سره وی البته غږی زده چې یو خو تاسو شمشاد رادیو کې یونس راتب ویلی دا او یو بلم شتاغم غږی زده خپل وای په لاند ډول خپل هم داسي وای موږ ته وای د موبایل نه موای غو محتوا راتو محتوا داسته یو کیسه بزله د یغد پاره درته کوم چې د پښتنه ټولنه کې ناوړې دود ده عنوان هم دغه د چې قاتله هغه کیسه چې ماته ډیر شهرت راکې زه د خلکو په منځ کې ډیر ونازولم دغه محتوا دا چې پښتنه ټولنه په دغه خپل کیسه کې بیا زو تاسو نه پښتنه دی او کوم چې تاسو بیا په اخر کې دا راته وجدا به خیالي وي کې حقيقي قاتل په نوم دا ما را شروع کړی چې یو پیغله خو هیڅ په ټولنه کې داسې نه وي چې یو عجل جنیدی لمور پیغله پیدا شي پیدا شوی نه دا ورکړی دا او هغه اساس ورکړی چې یو چا چې د رور یا د زوی واده کړی چې ته د خپل خور لور ماته راکا او کله چې زما د مشر لور یا د ما د مشر زوی لور پیدا شو خو هغه به تا ته درکم که پیدا نشو ولور به درکم نو دغه چې کله د جلې پیدا کیږي غاله دی خبره نه وي چې ګنځې پیدا پیدا مخ کی ورکړی دغه سلسله مخ کی سرازی بل اخر د جلکې د مور او پلار ارمان دا وي چې د ډاکټر شي دا هڅه وکړي پر لپس ډیر ستونزې وګالي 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 بل اخر ډاکټر شي کله چې ډاکټر شي پراغت لګ وخت کم پاتې شي یو اونۍ دوه اونۍ په دوه حالاتو کې مور ورته وایي چې بچي څنګه داسې ناشته یې او یو دوه اونۍ وروسته بل یو نه دوه خوخه ولمنځو یو بدی د پیراغت خوخي بل بدی واده خوخي د جلې حیرانيږي چې څه یعنی دینه مخ کې بچکل په دې جل کې په سجرګر اتله او دوی ورتل اجازه موږ ورکړي دا د جنې د زړه کې دغه فکر کوي او د خپل چیرې کې د مور پلار مې دی په خاطر دا خبره خلکو ته کوي چې خپه نشي یا زما درسونه دي هغه پر پښتنه ټولنه کې داسې وچ جواب څوک چاته نه ورکوي نو کله چې دا غورتو چې کله اوس وخت غورتو چې هغه ترزو دي څه ده هغه ورتو چې هغه چرسي زه دا غمیر باندې یم هغه ورته لسته لا مور یو ته وژاړې تلا پیدا شوی نه چې پلار دې د خپل ورو په بدل کې ورکړي بل اخر جل کې په ځان باندې لګ ستونزې غالي او کله چې پیراغت مراسم تر سره کیږي او بیا مور او پلار ته ویل کله لیک فریک دي چې ګران مور او ګران پلار جان دا چې تاسو هله ارمان درلودو چې لور مو ډاکټر شي دا د هغه ارمان مو هم پوره شو خو مګر زما ارمان به هیڅ کله هم پوره نشي
زنور لده نړی رخصت اخلم لیکل کاغذ ورته ولیکي او بیا زه دې چل سره ژوند نشم کولی اخر کې ورته په غاټ کاغذ باندې ولیکي چې پلار ته مې قاتلې وژون کاله راواخلي ځان ووژني او چیغې شي خلک ورته راشي او کله چې مور وګوري چې لورې په وینو کې لاته فته فرته ده نو مور یې بېواکه دغه ګاونډیانو نجونې چې ورته راشي او کاغذ ته ګوته ونیسي دغسې بېهوشه شي کله چې کاغذ راواخلي په کاغذ غاټ لیکلی چې قاتله پلاره ته مې قاتلې نو واقعا ډیره جالبه کیسه وه او ډیره په زړه پورې او زه په دې باندې پوهیږم چې تاسو ته د شهرت هم درکړی ده او تاسو پرې ډیر خلکو ونازولی ځکه دا حقیقت ته ډیره نږدې ده ځکه داسې کړنې ترسره شوي دي زموږ او تاسو په هیواد کې له بده مرغه نجونې او پیغلې خصوصا مېرمنې د هر څه قرباني دي هر وخت کې په بدو کې کور کوو موږ او تاسو یې ورکوو که ښوونځی ته یې نه پرېږدو موږ او تاسو یې نه پرېږدو که مثلا په بدل کې ورکوو موږ او تاسو یې په بدل کې ورکوو یعنی عموما قرباني شوي دي په هر حالت کې خیر الله تعالی دې نور رحم وکړي الله تعالی دې نور مېرمنې د افغانستان ټولې میندې او خیندې چې موږ او تاسو لرو هغه د الله تعالی په آرام کې نور وساتي او له دې نه وروسته د لسون سره نه مخامخ کوي په شعرونو کې خو تاسو کتاب نه لرئ او داسې پلان هم نه لرئ چې په راتلونکي کتاب چاپ کړئ په نثرونو کې څنګه نثر کې خو پوره اراده لرم او چې دې برخه کې نه یوازې دا چې کیسې ځکه د کیسو د لنډو کیسو تر څنګ ناول برخه شي په تقدیر مین به نوم وي او پاره کې بیا د ځوان هغه هلي امیدونه بیان شوي او په نصر کې ملان لن هنري نصرونه لیکلي هڅه کوم په دې برخه کې زیاتې مکالمې هم لیکلي هغه هم په کتاب کې داسې نوټوي کنه کتاب چار دلاري نه هغه لپاره کتاب چا لرم ځکه چې هغه را کیسه بیا داسې چې د شعر په نسبت خو اولی په موبایل کې د خاطر لیکم چې وخت نه وخت په کې ډیټ کوم اضافي لغات یا کلمې تر لری کوم په ځای مناسب خوږي داسې هنري کلمې ورځای ته کوم تر څو اغیزمنې تمام شي همراه صاحب دره ته وایي چې ناول چې کله هم ما مطالعه کړی ده ډیره هیوادوالو به مطالعه کړی وي په پایل کې ډیر خوږ وي له ځامه سره دغه ویونکی بیایي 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 اخر ته چې رسیږي ډیری ځوانان وایي چې اخر کې داسې ورکیږي سړی په کې دلیل یې څه ده ستاسو په ناول کې خو به دغسې کومه کیسه نه وي زما په ناول کې ټوله تلوسه ده یو پسې بله موضوع بل پسې بله ځکه خدای دې وبخښي نصیر احمد احمدي ناولونه که تاسو ولولئ لوستي به مو وي هغه کې تر بل هر څه داسې یو ځانګړی هنر درته خدای ورکړی و چې زما په اند په لره بره پښتونخوا کې ساری نه وینم او پیدا به هم نه شي کله چې د ده ناولونه لولئ ته به کټ مټ داسې فکر کوي چې هغه صحنه کې زه موجود یم زما په دې ناول کې ټوله تلوسه ده او اخر کې په خوښۍ تمامېږي یعنی پایلری پایلری او پای بیا دا چې یو ځوان نو بس نورې موای نورې موای نورې موای چې بیا به یو ادوال وای چې کیسه دا کیسه ده پریږه چې هغه هم منتظر پاتشي په پای کې مو یو غزل اور یو غزل به درته وایم د هیواد حالات ته ځانګړې دي او د دې تر څنګ هغه د مور غزل به درته وایم چې اول مور لپاره لیکلې او وروسته یې کله ا د میرمنې برخه پکې ورغلې میرمنې غزل د چې تور یما کاسپینیما تور یما کاسپینیما یار ته لونګین یما نوم ته می قربان وای نوم ته می قربان وای سم ورته غبین یما څنګه رم مسکا کوي زور ته خوشبین یما نور ته بچنګو نور ته بچنګو دې ته زه شیرین یما او ورسته به لګ داسې شو خونده دی چې ګوته کې غمای دی بس ګوته کې غمای دی بس او په همراز خړین یم ډیر ښه ډیر ښه او هغه بل غزل دی چې د هیواد د ورسته ناخوالې ډیرې سختې وي چې بدردی شو بیرحمی شو بدردی شو بیرحمی شو ژوند کې څومره به خوندې شو په جمعات کې په سجده هم وجل کې ګوتانو څنګه او نسو مسلمانې شو په جمعات کې په سجده هم وجل کیږو دا نو څنګه او نو څه مسلمانې شوه که ژوند داسې وي روان او دوام وکړي که ژوند داسې وي روان او دوام وکړي بیا نو لاړه زندګي خاورې ځوانې شوه په دې څو وروستیو پیښو کې هیواد مو په دې څو وروستیو پیښو کې هیواد مو څومره ړنګ بنګ مخارونه بدرنګي شوه ربه رحم ربه رحم ژوند سر اور دی هر طرف قتل روان دی تباهي شوه ځکه ژوند مزه هم رازه هر څه تللې
زکه ژوند مزه هم راز هر څه تللې ټول ډالر په سیدرو مې ځان ځاني شو ډیر ښهسته او ډیر په زړه پورې ډیره زیاته مننه چې راغلې خپرونې ته موږ مو په ښایسته غزلونو باندې ونازولو ښایسته نظم او ښایسته کیسه مو راته وکړه ډیره زیاته مننه کور ودان خوشاله اوسئ خیر اوسئ راغلې خپرونې ته بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ درنو لیدونکو څو وخت وړاندې په ټولنیزو رسنیو کې عموما په ټول افغانستان کې دغه خبره کیدله چې په جوزجان کې او په بلخ ولایت کې ځینې کورونه په خپل سر اور اخیستی دی دغه مسله څنګه وایه رښتیا هم په خپل سر دغه کورونه اور اخیستی دی بیا په ځینو رسنیو کې خدا هم ویل شول چې ګواکې پیریانو دغه کورونو ته او دغه ځایونو ته اور ورته کړی دی نو په دغو موضوعاتو باندې تم کیږو په همدې تړاو زمونږ همکار او د شمشاد نیوز خبریال ښاغلی روح الله روحانی را سره د سکایپ له لارې د بلخ څخه په اړیکه کې دی روحانی صاحب ستړی مشئ سهار مو په خیر ډیره زیاته مننه زه هم په خپلوار سره لومړی تاسو بیا د شمشاد نړیوال راډیو ټلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته په خپلوار سلامونه وړاندې کوم په دې هیله چې ګلورین سهار مو په خیر پیل کړی وي ډیره زیاته مننه سلامت سي روحاني صاحب راځي له فایل څخه خیراته کیسه وکي دغه کیسه څنګه وا لکه څنګه چې په ټولنیزو رسنیو کې ځینې اوازې خبرې شوې ځینې رسنۍ او همدارز مجازي نړۍ کې د اور لګیدنې موضوع ډیره توده وا نو موږ ورغلو نګدی کوم سیمو ته چې غسیمو کې چې با دغه ورلګیدنه را منځته شوه او موږ خپل نګدی سیمه ته ورغلو نو لنګدی موږ ولیدل او د خلکو نظرونه مو راوخستل لنګدی نه نو ورلګیدنه خو لکه څنګه چې موږ ته معلومه شو او همدارز د سیمو له اوسیدونکو څخه مو پوښتنه وکړلې نو ورلګیدنه طبيعي ورلګیدنه وا چې خپل په خپل رامنځته کېدل او کورونو په خپل ور اخیسته د سیمه اوسیدونکو هم دا ویل چې کورونه په خپل سر ور اخلي یو کور نه بل کور ته او بل کور نه بل کور ته دا سی ور تیتیږي او په خپل سر ور اخلي چې د چارواکو نظرونه مو هم را واخیستل چارواکو هم دا تایید کړل چې دا یو طبيعي ور لګیدنه ده چې په خپل رامنځته کېږي او ځینو چارواکو د سیمه اوسیدونکو دا ایداوی هم کولې چې ګواکې دا د جنیاتو کار ده خو لکه موږ چې نږدې سیمه ته ورغلو او هلته مو د سیمه له اوسیدونکو نه پوښتنه وکړې او نظرونه مترې راواخیستل نو دوی دا ویل چې وو بالکل دا د جنیاتو کار ده جنیات ورا چې کوم اتاق یا کومه خونه کې چې انسان نه وی نو هغه خپل خپل ور اخلي هغه کوم تو کې چې په کوټو کې وی یا هغه کوم خونه کې چې هغه خپل ور اخلي او سوځيږي ښه روحاني صاحب دغه پیخه د جوزجان ولایت په کومه ولسوالۍ او په کومه سیمه کې د لاتروسې څومره کورونه دغه ور لامل وی جړسي وی یا خراب سي وی ا مو کوتی راوراد چې ورغلی وو غسیمه ته څو مودوړان دي نو د جوزجان ولایت د فیض آباد ولسوالۍ بالامردیان سیمه ورته وایي چې غلطه دغه ورلګیدنه د لومړي ځل لپاره رامنځته شوې و نو شاوخوا د سل یو سل شل کورونو په خو شاوخوا کې په دیور سوځیدلې وو نو فیلان او همداوس محل لدی درې څلور ورځې را پدی خو غلطه د غور اور لګیدنه ختمه شوه و سل یو سل شل کورونو په شمیر کې کورونا سوځیدلې و او همداراز خلکو ته ډیر مالی زیانونه هم اوختي او حتی ځینې د سی کورنۍ وی چې نه ماشومان او خزینه ناروغي شوه و نو دوی دا ویل چې موږ دلته عجیب او غریب موجودات ولیدل البته خزو او ماشومان دا ویل جنیات مو ولیدل نو نارینه ویل چې موږ تر اوسه داسې کوم څه نه دی لیدل نو خزو او ماشومان دا ادعا کوي چې موږ دلته ځینې موجودات لیدل چې کورونو ته په خپل سر ور ور اچو
او تقریبا سل یو سلو شل کورونه په جوزجان ولایت د فیض آباد ولسوالۍ بالامردیان سیمه کې سوځېدلی و. روحانی صاحب، اصلی دلیل لا تر اوسه معلوم شوی نه دی چې دغه اور په رښتیا هم د څه له امله لګېدلی دی؟ آیا رښتیا هم هغلته جنیاتو دغه اور لګولی دی؟ ځکه ډیری خلک وایي چې هغلته د ګازو طبیعي زیرمې دي، او ګواکې دغه طبیعي زیرمې د دې لامل شوي دي چې په دې کورونو کې اور ولګېږي. دغسې کومه مسله شته ده؟ بلکل، دلته دوه مسلې دي چې تر اوسه پورې لا په ډاګه نه ده معلومه چې آیا د ده اصلي لامل څه ده، او چارواکي هم نه دي توانېدلی چې اصلي لامل یې پیدا کړي. خو د دوی په اړه، د دوی په اند، اصلي لامل دوی د جنیاتو کار بولي. کوم هغه کسان یا چارواکي چې هلته سیمې ته تللي دي، څېړنې کړي دي، نو د ګازو په تړاو دوی څه نه وایي چې آیا دلته د ګاز زیرمې دي او د ګازو دا اور لګېدنه د ګازو له امله رامنځته کېږي. نو دوی په دې تړاو، د ګازو د زیرمو په تړاو څه نه دي ویلي، خو اما د جنیاتو په هغه باندې ټینګار کوي چې دا کار د جنیاتو ده. ښه، روحاني صاحب، هلته خلک څه وایي؟ آیا دغه اور لګېدنه په پخوا هم په دغه سیمه کې وه که نه؟ څه کال دغسې ستونزه راپیدا شوې؟ لکه څنګه چې موږ پوښتنې وکړلې او سیمې ته تللي وو، د سیمې اوسېدونکو وویل چې هېڅکله داسې یوه پېښه نه ده رامنځته شوې په دې سیمه کې. نو دا لومړی ځل ده چې داسې یوه پېښه په دې سیمه کې رامنځته کېږي او دوی ورسره مخ کېږي. نو د سیمې اوسېدونکو همدا وویل چې تر دې دمه پورې داسې کومه پېښه نه وه رامنځته شوې چې لکه څرنګه چې په دې وروستیو کې په دې سیمه کې رامنځته شوې وه. ښه، دا خو هغه د اورلګېدنې موضوع وه چې تقریبا زه پوهېږم چې هېوادوالو ته به په ډاګه شوي چې دلیل او دلایل یې څه ول. ته راته وایي چې هغلته مرګ ژوب له لري او که نه دغه اور؟ بلکل، مرګ ژوب خو تر دې دمه پورې نه لري، خو اما ځینې کسان چې مخکې مې هم اشاره ورته وکړله چې ځینې کسان، هغه ماشومان او میرمنې چې ځینې روایت دوی کوي چې موږ داسې عجیب او غریب موجودات وینو او لیدلي مو دي، نو ځینې ماشومان او ځینې میرمنې چې دغه ادعاوې کړې وې، نو دوی ناروغې شوې وې. تقریبا د سل یو سلو شلو همداراز د دې په شاوخوا کې دغه کسان چې دغه ادعاوې کړې وې چې موږ داسې موجودات وینو، نو ناروغي شوې وې، ناروغان وو. اما مرګ ژوبله نه لري، مالي زیانونه یې اړولي وو، خو اما مرګ ژوبله نه لري. او همدې ته ورته، د جوزجان پېښې ته ورته، تېره ورځ له جمعې ورځې راپه دې خوا د بلخ ولایت دولت آباد ولسوالۍ کې هم جوزجان پېښې ته ورته داسې یوه پېښه رامنځته شوې وه چې تقریبا د شپاړس کورونو په لړ کې کورونه سوځولي وو. موږ خپله سیمې ته ورغلو، نو د شبرغان یا د جوزجان ولایت پېښې ته ورته همداسې پېښه بلخ ولایت کې هم رامنځته شوې وه. ښه، روحاني صاحب، تاسو وویلې چې د هغه کلي اوسېدونکي یا د سیمې اوسېدونکي وایي چې دغه ښار کې، البته په جوزجان ولایت کې، اور لګېدنه رامنځته شوې دا د جنیاتو ښار ده. بیا په بلخ ولایت کې خلک څه وایي؟ آیا هلته هم د جنیاتو ښار و چې اور لګېدنه رامنځته شوې؟ بلکل، دلته چې موږ د سیمې له اوسېدونکو پوښتنه وکړله چې خط څه ده، د څه لپاره اور اخلي دغه کورونه، نو دوی وویل چې تر دې دمه پورې موږ ته هېڅ هغه په ډاګه شوي نه دي چې آیا دغه اورلګېدنې لامل څه ده. د شبرغان پېښې ته ورته همداسې اور اخلي، خو اما هغلته چې څرنګه خلک خو دغه موجودات لیدلی دي او ځینې روایت کوي، نو دوی تر دې دمه پورې څه نه دي لیدلي. دوی صرف وایي چې کورونه په خپل سر باندې اور اخلي، یو کور اور چې مړ شي نو بل کور اور واخلي. نو دوی همداسې ویله چې تر دې دمه پورې موږ ته کوم څه نه دي په ډاګه شوي چې آیا د دې اصلي لامل څه ده.
ښه روحاني صاحب، هلته په هغه ولایتونو کې تاسې ورنه معلومات لرئ، خصوصا جوزجان، مزار شریف، سمنګان او نور داسې ولایتونه، د قانونو په تړاو هم موږ ته معلومات راکړئ. موږ په هغه ولایتونو کې بیا کوم کوم طبیعي زیرمې لرو؟ بلکل، موږ خو په جوزجان ولایت کې زیرمې د نفت و ګازو زیرمې لرو، او همداراز د سمنګان ولایت کې موږ د سکرو ډبرو زیرمې لرو، حیرتان د همداراز داسې زیرمې د نفت و ګازو، همداراز د سکرو ډبرو کانونه موږ په دغه ولایتو کې، شمال د شمال په دغه ولایتونو کې دغه زیرمې لرو. ښه، دا راته وایي چې په دې وروستیو کې په ځینو ولایتونو کې د سیلاب له امله ډیری هیوادوال بې ځایه شوي دي، ډیری هیوادوالو خپل کورونه د لاسه ورکړل، حتی موږ ډیری هیوادوال شهیدان هم ورکړل. په جوزجان او بلخ کې خو به دغسې کومه ستونزه نه وي؟ تر دې دمه خو په شمال د شمال په ولایتونو کې د سیلاب راوتلو کومه پیښه نه ده ثبت شوې، او نه هم د سیلاب راوتلو کومه پیښه راغلې ده. نو په شمال کې د سیلاب راوتلو کوم داسې څه نشته دي چې خلکو ته زیانونه اړولي وي او خلک ورسره مخ شوي وي تر دې دمه. ښه، مخکې موږ د طبیعي زیرمو په هکله خبرې وکړلې، تاسې موږ ته معلومات راکړئ چې په کوم ولایتونو کې دغه زیرمې شته. د استخراج په هکله یې هم موږ ته معلومات راکړئ، آیا هلته دغه کانونه استخراج کیږي په مسلکي توګه یا غیر مسلکي؟ بلکل، لکه څنګه چې په دې وروستیو کې معلومه ده چې ځینې کانونه وو چې هغه په خپل سر باندې خلکو هغه نه ګټه اخیستله او زیرمې لوټلې، نو اوس په دې وروستیو کې په دې کانونو باندې البته چارواکو لخوا نه هلته کسان ګمارل شوي دي، هغه په سمه توګه باندې هغه استخراج کوي، هغه کوم مواد چې پکې دي. نو ځینې قانونه داسې هم شته دي چې تر دې دمه پورې تر اوسه د استخراج لړۍ نه ده پیل شوې، او د مسؤولینو لخوا نه اجازه هم نه ده ورکړل شوې. شته دي ځینې قانونه هم شته دي چې د استخراج هغه لړۍ پیل شوې ده، مخکې پیل شوې وه چې غیر مسلکی کسان وو دغه قانونو څخه یې مواد استخراجول په غیر مسلکي توګه، خو اوس پرې بندیز لګېدلی ده، او ځینو معدنونه، ځینې زیرمې چې دي هغه ته مسلکي کسان راغوښتل شوي دي او کار پرې باندې روان ده. ویل کېږي چې په شمال زون کې د سرو زرو کانونه هم شته دي، په هغه تړاو باندې تاسې کوم څه شته تاسو سره چې له موږ سره یې شریک کړئ؟ بلکل، لکه څرنګه چې معلومه ده چې موږ خپله بلخ ولسوالي د بلخ ولایت بلخ ولسوالي کې په نامه د زرتیپه ورته وایي چې د زرو کانونه، البته کان په هغه پکې دي، ډبرې دي یو ډول چې هغه ته زرتیپه وایي. نو څو کاله وړاندې له اسلامي امارت نه وروسته مخکې البته خلکو هغه تیپی نه ګټه پورته کول په غیر مسلکي ډول، خلک ورتلله هغه یې لوټله، او هغلته یې ځینې ډبرې پیدا کولې او په غیر مسلکي ډول هغه نه یې ګټه اخیستله. نو اوس په دې وروستیو کې بندیز لګېدلی ده، او حتی چا ته اجازه نه ورکول کېږي چې له دې نه ګټه پورته کړي. همداراز د بلخ ولایت په نورو سیمو کې چې داسې قیمتي ډبرې پیدا کېږي، او همداراز د سرو زرو امکان د پیدا کېدو امکان شته ده، نو بلکل دا بلخ ولایت کې شتون لري، دا زیرمې شته دي. ډېره زیاته مننه روحاني صاحب چې خپرونه کې مو راسره ګډون وکړ او دغه معلومات مو سره شریک کړل. خیر، مننه. درلودونکو، زمونږ همکار روح الله روحاني و د بلخ ولایت څخه. اوس هم درلودونکو لنډه دمه لرو، له موږ سره اوسئ.
بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو د خپرونې دوام دی او ډېره زیاته مننه شریدم مو زمونږه مالتیا کړې درنو لیدونکو د خپرونې په دې برخه کې پر ځوانانو باندې تمکیږو چې په تیر یو کال کې اسلامي امارات د ځوانانو په برخه کې څه کړي دي، څه فعالیتونه یې ترسره کړي دي، څه پلانونه لري او څه لاسته راوړنې لري. دغو موضوعاتو باندې تمکیږو چې ډېره مهمه او جالبه موضوع هم ده. او په همدې تړاو راسره په خپرونه کې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت د ځوانانو چارو معین ښاغلی قاري صاحب محمد یونس راشد راسره مېلمه دی. قاري صاحب، ستړي مشي، خپرونې ته په خیر راغلی، سهار مو په خیر. خوشحاله اوسئ، سلامت اوسئ، تاسو هم ستړي مسئ. سلامت سي، خیر سي، مننه چې موږ ته مو وخت راکړ. راځي قاري صاحب، دارته وای چې په تیر یو کال کې د پام وړ کوم فعالیتونه تاسو د ځوانانو لپاره ترسره کړی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لمړی خو تاسو قدرمنو همکارانو ته او د ساسه تلویزیون د لارې څخه د افغانستان شریف ولس ته په ځانګړي ډول ګرانو ځوانانو ته خپل سلامونه او نیک احترامات وړاندې کوم. الله تعالی جل جلاله دې وکړي چې زموږ تاسو په وطن کې دغه امنیت او دغه اوسنی حالت د ځوانانو دپاره په یو ښه فرصت باندې بدل شي او ځوانانو ته ښه د پرمختګ سبب وګرځېږي. موږ د زما خو تقریبا د ځوانانو معینیت کې څه باندې دوې میاشتې کېږي چې دلته ما خدمت پیل کړی دی. زه به د خپلو هغه وخت چې زه دلته په خدمت باندې بوخت یم دغه وخت خبر تر اوسه پورې چې موږ کوم خدمت کړی دی هغه به انشاءالله تاسو ته ووایم. او شپه دای چې موږ تاسو سوالو د ځواب په شکل باندې مخته ولاړ شو، ځکه د پرمختګونو په یوه جمله کې سړی نسی ټوله را خلاصه کولای، خو په خلاصه شکل به زه درته وایم چې موږ الحمدلله راځي. لومړی دا راته وایي چې قاري صاحب، ستاسو مسؤلیت د ځوانانو پر وړاندې څه دی؟ لومړی په دغه موضوعاتو باندې پیل کو، بیا به ولاړ شو تر اخره پورې. بس ځوانان من حیث د هرې ټولنې د یو فعال قشر او د یو داسې طبقې یا د یو داسې کتلې په شکل باندې چې هغه د ټولنې ډېر فعال او هغه د فزیکی او د جسمانی قوت سربیره د کار کولو د ښه فکر کولو ورتیا لري. نو ځکه په حکومتو کې ځوانانو ته د وزارت یا د معینیت په کچه باندې دي توجه شوې ده. حال دا چې د ژوند د نورو دوه برخو چې هغه ماشومتوب دی او بوډاتوب، هغه ته دومره توجه نه کیږي. علت یې دا دی چې څنګه وکولای شو چې موږ د ځوانانو څخه د دې د انرژي او د دې د ښه فکر د دې د ښه سیادا څخه د ملت په جوړولو کې د وطن په آبادی کې په اقتصادي پیاوړتیا کې برخه کار وسخه واخلو. نو څنګه چې د ځوانانو څخه دا توقع کیږي، د دولت هم د یو دولت من حیث دولت دا وظیفه ده چې ځوانانو ته باید دی توجه وکړي. نو ځوانانو ته زما د ځوانانو د یو نماینده په حیث باندې، د ځوانانو د یو خادم په حیث، ما دنده دا ده چې د افغانستان ځوانانو ته په اقتصادي، فکری، اصلاحي او تعلیمی برخو کې خدمات وکم، ځوانانو کوم مشکلات سره مخامخ دي هغه مشکلات څخه راوباسم، او دا د اسلامي امارت د مشرتابه د هدایت هغه ستونزې چې تاسو په ګوته کړې دي په تیر یو کال کې چې ځوانانو سره مخامخ دي کوم دي؟ تر ټولو غټه ستونزه چې دا د دوه ستونزې تقریبا چې ما مشخص کړې ډېرې زیاتې دي، هغه یو دا ده چې ځوانان په اقتصادي لحاظ باندې مشکلات ډېر زیات لري، یعنی بیکاره دي، بیکاره دي او اقتصادي کمزوري دي. او دوام غټ مشکل دا دی چې ځوانان د ځینو غلطو فکرونو یا په اصطلاح د ځینې برخو کې د نه معلومات پر اساس دي ته ځینې رواني ناروغي، ځینې داسې ستونزې ورپېښ شوي دي چې هغه دوی ورڅخه ځورېږي. نو موږ د دواړو په اصلاح کې، د دواړو په دغه ستونزو په حل کې انشاءالله کوشش روان کړی دی. اوس په برنامه کې تاسو لومړی د دوه ستونزو یادونه وکړه، یو بیکاری ده او بل هم رواني ناروغي. چې رواني ناروغي هم ډېرې هیوادونو ته، ډېرې ځوانانو ته د بیکاری لامل پیدا شوی ده. تاسو به هم شاهد یاست د بیکاری د ختمولو لپاره د ځوانانو لپاره د کار زمينه، هغه ځوانان چې په کورونو باندې ناز دي او خي یعنی لاسته راوړین لري په خپل ژوند کې، یعنی تحصیلي دوره خپ برابرلی ټوب سره پایتر رسولی ده، مکتب دوره خپ برابرلی ټوب سره پایتر رسولی ده، زینوې هغه د خپل پانتونو د خپل زدکرو سره سره یو څه دنده هم تر سره کړی، یعنی او څه اندازه تجربه هم لري، خو په کورونو باندې نازل اتروز د کار زمينه ورته نشته. تاسو څه کړی په دې برخه کې؟ زما په نظر ځوانان
چې ما مخکې یادونه وکړه په فکری لحاظ باندې هم دی روزنې ته ضرورت لري. یو مشکل چې دا اوس پیښ دی هغه دا دی چې ځینې ځوانان یا کوی چې په مجموع کې ټول ځوانان دا هیله لري چې دوی باید یا په دولت کې کار وکړي یا په یو موسسه کې کار وکړي، یعنی د بل چا تر امر لاندې کار وکړي. خو دا فکر نه دی کړی چې موږ خپله باید د کار خاوندان شو، باید نور خلکو ته موږ کار وکړو. د دغه پالیسۍ د تعقیب لپاره موږ ځینې اساسي ګامونه پورته کړي دي او الحمدلله نتیجه یې مور کړې ده. موږ یو پروګرام لرو د اعتماد او اقتصاد په نامه، عنوان یې دی د افغان ځوانانو د اصلاحي او د اصلاحي او د فکري همدارنګ د اقتصادي پیاوړتیا پروګرام. دا یو ملي پروګرام دی مخکې درځي چې موږ ځوانانو ته کار پیدا کړو. یو پلاس ځوانان پر دې باندې موږ باوري کړو چې دی یو شخصیت دی، هر ځوان خپل شخصیت لري، دا تعلیم چې کړی دی په هغه برخه کې باید خپل کار ورڅخه واخلي. یعنی دا معنی موږ ځوانان ته باید دا فکر ورنه کړو چې تاسو باید همیشه د بل چا مزدوران یا سیاده بل چا سره باید کار وکړي، باید خپل کار وکړي. خپل کار یعنی څنګه کار؟ یعنی په دې معنی چې موږ یعنی دې ته داسې پروګرامونه په نظر کې لرو چې ځوانان داسې تخنیک زده کړي چې دی خپل د کار خوندان سي. یو مثال به زه درته وایم، موږ دا اوس د اگست پر 12مه باندې یو لسمه د شاوخوا دیش په هنتونونو سره موږ تړونونو لاسلیک کړل چې هغه تړون یو برخه دا و د تفاهم چې دی به مشته د خپل په هنتونو کمپیوټر لیبونه دا به مشته په اختیار کړی کې، یعنی دا معنی چې څونه امکانات دی ولري. په دې کې شاوخوا څوار لس داسې پروګرامونه دي چې هغه موږ سیاړنه کړې ده چې ژر په هغه باندې یو څوک په دې برخه کې تعلیم ولري یا زده کړه ولري یا تجربه ولري ژر کار په مارکیټ کې پیدا کولی شي په بازار کې. یعنی په دې معنی یو ځوان که مثلا آنلاین تجارت زده کړي بیا له دې چې دی چا سره کار وکړي، دی په ډیرو عادي امکانات باندې کولی شي چې خپل ځان ته پیسې او تجارت او زده کړې خارص فکر نه کوي شي سره څه توپیر لري. ځینې خلک دی مثلا ما ژورنالیزم ویلی دی، ژورنالیزم مې ویلی دی، څلور کاله مې پکې تحصیل کړی دی، هغه څخه وروسته زه بې وظیفې یم. څه فکر کوي چې زه باید خپل فیلډ ته ولاړ شم، ژورنالیزم کې باید کار وکړم او کنه زه باید تجارت وکړم؟ ټول عمر د پاره چې کله انسان د یو مشکل سره مخ سي، مثلا اوس موږ متاسفانه ډېر ځوانانو په خوا د حقوق پوهنځي انتخابولې او حال دا دي چې اوس حقوق فارغان یا مثلا کتران ولاندې که قاضیان دي هغه ځوانان دغه عموما په ادارو کې نه جذبېږي، یا دغه مست غوښتنه کم ده. اوس نو عمر کلونو کې چې ځوانان د حقوق ویلې دي دا په اداراتو کې نه جذبېږي، یعنی دوی مجبور دي چې خپل مسلک ته تغییر ورکړي کنه. اوس موږ وایو چې د خپل تعلیم څخه موږ زده کړې بیم ددي بس نه ځي. موږ د دغلن مهاله کورسونو چې موږ په خصوصي پوهنتونونو کې ما مخکې یادونه درته وکړه، د دغلن مهاله کورسونو د لارې څخه دی کولای شي چې خپل ژوند روان کړي. ما مخکې د آنلاین تجارت خبره درته وکړه، د دې معنی دا نه ده چې دوی به تجارت کوي، معنی دا ده اوس دوی په کومه برخه کې مهارت لري. موږ دغه د دوی مهارت ته رشد ورکوو، دوی په آنلاین بڼه باندې د خپل مهارت کولای شي چې په نړیواله سطح باندې دی هغه خپل ورتیا په اصطلاح یا خپل ابتکار چې دی لري دغه څه په ګټه اخیستنې باندې داسې کارونه وکړي په آنلاین بڼه چې دوی ته پیسې راسي. قاري صاحب، تاسو په ځوانانو کې کومه سروې ترسره کړې ده چې څومره ستاسو له کارونو څخه راضي دي؟ ما مخکې درته ویل موږ خو شاوخوا دوه میاشتې کېږي چې موږ ده عموما مخکې چې دغه موینک دوه میاشتې کېږي چې په کار پیل کړی که نه یو کال نه فعاله تقریبا ډېر نو فعاله و فعال خو د سکارونه پکښې نه وچه فعال وو موږ انساب وو خو هغه ډېر وخت نو، یعنی دا معنی چې فقط ټول نشته، یعنی په نوم فعال او نور فعالیت نه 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 داسې نه خدای داسې نه کوي. از موږ مخکې بل موږ انساب وو هغه څو میاشتې دلته موینت کې و، دغه څخه وروسته هغه تبدیل شو بل ځای ته، بیا په دا موینت کې بل مسؤل نو راغلی، بل موږ انساب نو راغلی. نو داسې څوک نه ول چې دغه په نوشتون کې دغه کارونه پر مخ بوزي؟ اداره خو موجوده و، اداري کارونه روان و، خو هغه څه چې زما څنګه ارمان دي د ځوانانو دپاره زه چې څنګه کوم هغه شکل به ممکن نه وه. نو ستاسو څه ارمان دی؟ راځئ شریک. زما ارمان دا دی چې ځوانانو ته خدمت د متفرقه یا د پاشلو کارو پر ځای باندې د سیستم د لارې څخه وځي. دا اوس موږ پر سیستم باندې کار شروع کړی دی. اول اقدام دا دی چې موږ په مرکز او په ولایتو کې د ځوانانو د پیاوړتیا دپاره موږ یو دغه پروګرام چې ما درته ویل دغه اعتماد او اقتصاد پروګرام، دغه پروګرام موږ په لاره اچولی دی. اوس هم تقریبا شاوخوا 50% کارونه
پای ته رسیدلی دي او پر دا نور باندې هم کار روان دي. په دې کې موږ شاوخوا 400 کس ځوانان د ولایتو څخه کابل ته راغواړو. په دې کې مو هدف دا دی چې د هر ولایت په کچه باندې موږ د ځوانانو یو پلای او ښه رهبري رامنځته کړو چې دغه ځوانان په اقتصادي لحاظ هم په فکري لحاظ هم په اصلاحي لحاظ د نورو ځوانانو د تربیه وړتیا ولري. کله چې موږ خپل د خپل شبکې د یا خپل نتورک د ځوانانو یو پلان فعال کړي به موږ کولای شو چې هر ولایت ته هر ورسوالۍ ته اسانه رسیدګي وکړو. د ځوانانو شکایت او غوښتنې راواخلو، د ځوانانو د استخدام کې څنګه چې لازم دغه سی کار وکړو. مخکې مې د ځوانانو د سروې خبره وکړل هر صاحب، کچیر ته تاسو په واقعي معنا باندې بیرون لاړ شئ او په صحیح ډول باندې یو سروې وکړئ نو تاسو ته به هم معلوم شي چې ځوانان ستاسو له موینت څخه ګیله من دي. آیا دا معنی ځوانان یوازې د موینت څخه نه دي ګیله من، ځوانان د وسنیو شرایطو څخه ګیله من دي. اصلي موضوع دا ده چې په تیر شل کلن اشغال کې د امریکایانو متاسفانه ځوانانو ته یو داسې فکر ورکول شوی و چې هر لار چې هغه چار مقصد درلود چې هر څه تاسو غواړئ باید تاسو ته درکول شي، چې تاسو هر خبره کوي باید تاسو هغه خبره وکړي، یعنی تاسو مطلق آزاد یاست. او تاسو داسې فکر ورکول شوی ځوانان کېدای شي تاسو ته هم دغه وضعیت تر معلوم شوی ځوانانو څخه متاسفانه یو پروژې کار اخیستل کېږي. مطلق آزادي خو په اسلام کې دی، اسلام په چوکاټ کې اسلام هم ورکړي نه دی ورکړي. اسلام که تخبل تعریف یم از اسلام معنی سره باندې فکر وکي، اسلام یعنی انقیاد، غاړی شوول، تسلیمیدل، تسلیمیدل د الله تعالی جل جلاله په مقابل کې انسان هیڅ اختیار نه لري. نور رب العالمین انسان ته محدود اختیارات ورکړي دي، مسلمان ته غیر محدود اختیارات الله تعالی جل جلاله هیڅ مسلمان ته نه جوړ کړی. یعنی دا معنی اوس که ما او تاسو که اوس ته وغواړی چې مثلا خدای نه خسته استا یو نارواشه ته هوا وسی تا کار نس کولای ته له دار تعالی د فاتح اسلام ازادي ورکړي ده د اسلام په چوکاټ کې و غیر محدود نه دور کړي، غیر محدود ما په پیل کې دا خبره وکړه و غیر محدود ازادي اسلام هیڅ چاته نه دور کړي. الله تعالی جل جلاله چې د شریعت مقدسه موږ او تاسو ترالې جلی دي، په دې کې موږ او تاسو د پاره د ژوند د هر برخې روشنايي ست، د ژوند د هر برخې لارښوټ پکښې کړي. نو هدف په دې کې دا دی چې ځوانان ځین ځوانان د فکر کوي چې موږ کار خبره کوو باید موږ ته څوک خبر څو نه وای، که موږ هر قسم صورت جوړو باید موږ ته څوک نه وای، که موږ هر قسم اخلاق اختیارو هل دا دی چې اسلام کې د هر چا د پاره چوکاټ جوړ شوی دی. نو تاسو په دې باندې پوهیږئ چې انساني ټولنې هم چې خپل کم قوانین جوړ کړی دي هغه هم غیر محدود نه دي. یعنی دا معنی چې د قوانین خپل موږ تاسو کنټرولې موږ نو کولای چې هتا په هغه مملکتو کې چې هغه قوانين مراتیږي چې او ترافیکي اشاره کراس کو، دې دا معنی ده چې موږ د انسانانو قوانين ټول مراتبو، خو هغه قوانين چې له تعالی موږ ته وځه کړی دي باید د ځوانان مرات کې یو ځنه شي چې د ځوانانو وس هغه ګیله ده د وسنیو شرایطو څخه ده. موږ یو څه اصل لرو باید د خپل ټولنې د خپل جامعې د وسنیو امکانات په نظر کې نیول سره موږ تاسو خپل ژوند تنظیم کو. ځوانان ګیله کوي، دوی وایي چې لکه د پخوا په څیر باندې پخوا په تیر نظامونو کې هم وایي دغه څه یو کړه تر سره کیدل چې په دولتي اداراتو کې به ډیره هغه خلک ول چې هغه یو څوک پیژني. اوس هم ځوانان دا ګیله کوي چې یوازې هغه خلک په دولتي اداراتو کې نه وي چې ګمارل کیږي، هغه څوک دي چې هغه د اسلامي امارت سره په خوا پاتې شوی دي او یا هم د هغه د کورنۍ غړي دي. دا ځوانان چې دوی نوې فارغ شوی دي البته په تیر شل کلن نظام کې تحصیل کړی دی، تعلیم یې کړی دی، هغه ته د کار زمينه نسبتا هغه ځوانانو ته چې هغه اسلامي امارت د کورنۍ پورې غړي دي، یعنی هغه سره خپلوي لري یا هم پالي سره، هغه ډیر د کار زمينه ته یعنی هغه ته د کار زمينه ډیره زیاته ده. که ما ته یو ګډه سروي وکړو لارس په وزارت وو ګرځیر د اسلامي امارت مجاهدین چې په وزارتخانو کې اوس فعلا کار کوي دا به تاسو یعنی قینان کولارسو په 10% به متاسو نه ویني. 90% ټول هغه ځوانان دي چې هغه په خواڅخه په دایدارو کې کار کوي. دا ځوانان چې 90% په خواني په دغه اداراتو کې دي نو دغه نور څنګه بیکاره شول؟ ولې د اقتصادي وضعیت دسه خراب شو؟ ما وضعیت ما خبر دا درته وکړ چې د اشغال دلته یو کاذب اقتصاد رامنځته کړی وو. د اشغال دلته د پیسې لکه باران راوورولې، خو دغه د پیسو راوورولې خاص هدف هم دا و چې موږ ځوانان ته د تشویش ور پیدا کړي او دغه حالت دی لدی هیڅ اساسي کار تاسو په دې باندې پوهیږئ چې په افغانستان کې هیڅ اساسي کار ځوانان د پاره نه دی سوی. یعنی دغه اوس چې موږ په کوم نظام مشتبره پاتې دي متاسفانه
دغه جنجالونه دا په خواڅه مشترکات دي. دا اوس امارات اسلامي امارات ایس جنجال دي تنه دي، یعنی ایس څوک د سینې دي کړی چې خدای خسته د ځوان څخه کار اخست دي او بل چاته ور کړی دي. ځوانان چې کله اشغال د منځ څخه ولاړی پیسې بندې سولې، یو دم په افغانستان کې ځوانانو په برخه کې هغه عددی کاذب اقتصاد ونړی دی، یو دم هغه واقعیت ته موږ پیسې لا پاته سولو، د افغانستان اصلي واقعیت ته هغه ته موږ پاته سولو. اوس ځوانانو ته دا په کار ده چې بیله چې دی غلط فکرونه وکړي، نور فکرونه وکړي، باید دی د خپلې ټولنې سره د خپلو امکاناتو سره ځان عیار کړي. ګوره پخوا په تیر عمارت کې ما په کابل کې دلته ژوند کړی، کابل کې مې اوسېدلې یم، ځوانان مې لیدل چې په هغه وخت کې دا هیڅ دا خبره نه وه چې یو ځوان دې پر سړک باندې مظاهره وکړي، یو چات وایي چې زه بېکار یم. هر چا د خپلو امکاناتو په نظر کې نیولو سره خپل ژوند تنظیم کړی و، خو دغه اوس متاسفانه دی هغه سې ژوند غواړي لکه پخوا چې و. ما مخکې درته ویل چې پخوا په میلیاردونو ډالر دلته پر ناحقه پروژو باندې پر کمپاینو باندې غونډه به جوړه سول ځوانانو ته د پار نامه چې به وخو هدف پیدا و چې دی یو چاته کمپاین وکړي، او بیا چې به راتلل چاته به پیسې ورکړل، یار چاته یا به ډالر ورکول یا به په افغاني زورګون افغاني په غونډه کې ورکول. ځوانان دې سې مختکړي و، ابو اسلام ورته سې به مختخور ورته وایي بیل دې چې دې کار وکړي ته پیسې ورکول کېدل. دا غي نتیجه سول چې موږ یو اوس یو بنسټ تلته نه دی جوړ د ځوانانو لپاره، خو موږ کوشش دادی اول ځوانان ته دا قناعت ورکړو چې په خوا کاذب اقتصاد جوړ ک کاذب اقتصاد و هغه څړول بنسټیز کارونه چې باید شي وای تاسو وای چې نه دی شي. د خلکو او ځوانانو حکومې ستونزې چې وي هغه تاسو وای چې نه دی حل شوی، خو یو خبره وا خلکو کولای شول چې درې وخت ډوډۍ په صحیح ډول باندې وخوري. وس تیر ورځ یو ان یو راپور خپور کړی دی چې په افغانستان کې تقریبا 13.9 میلیون پورې خلک د لوګې سره مخامخ دي او درې وخته په کافي اندازه ډوډۍ او غذا نه لري چې خپل ورځ شپې پی تیری کی. وس دغه وضعیت په خوا کار څو تاسو کوم خبرې وکړلې هغه سی وخت چې یو چا کولای شي درې وخت ډوډۍ په سیډه ولخري، یو چا یو کار تلاس چولای شول چې هغه کار تر سره کوي پر مخ خپل ژوند بوزي، خو هغه کار نه کیږي. اقتصاد د خلکو ډیر زیات خراب دی، د کار زمينه نشته. تاسو وایي چې ځوانان مختشي ول چې مفته پیسې واخلي، و ځوانان غواړي کار خو کار نشته دی. نو پراتونکو به څنګه وشي، څنګه به تاسو د دغه اوسنی بحران په کنټرول کې بریالي شي، څه ډول پلان لري تاسو؟ ورته پلان نه چې تاسو غواړي د ځوانانو لپاره ښه د کار زمينه برابر کړئ، هغه به څه وي؟ اول خو تاسو د یو خبره وکړل، زه خپله شخصا د ملګرو ملتو کومې ادارې چې په افغانستان کې لکه یون جی پی ده، ډبلیو ایف پی ده، یونیسف دی، دلته چې کار کوي د هغو څخه سخت ګیله لرم. متاسفانه دی اوس هماغه پروګرام په لاره اچولی دی چې د تیر شل کال نتیجه نور کول د افغانستان خلکو ته معنوي هم ډیر زیات تاوان کړی دی، اقتصادي هم ورته کړی دی. زموږ په څو جلسو کې موږ خپله د ډبلیو ایف د افغانستان د څانګې مشره وه، دې ته موږ خپله وویل چې دغه تاسې چې د افغانستان خلکو ته نغدي پیسې ورکوي او یا تاسې غنم ورکوي یا خوراکي توکي ورکوي، د دغو پر ځای باندې تاسې دغه خلکو ته کار ایجاد کړئ. ما خپل څو مسوته ویل دا خبره څو ورځې وړاندې دا خبره موږ هم یو چا سره شریکه کړه د ملګرو ملتونو لاسته سره، هغه دا ویل چې باید اسلامي امارت خپل عدالت د کار زمينه برابر کړي. موږ وایي دی مسولیت نه لرو په غاړه چې ځوانان ته د کار زمينه برابر کړو یا هم هغه خلک چې بیکار شوی دلته د کار زمينه برابر کړو. موږ وایي صرف بشري مرسته کوو، هغه خلک چې د لوګي سره مخامخ دي هغه سره یوازې مرسته کوو چې لوګي خدای نه خواسته نور زیانونه ونه ګوري. نو ټول مسولیت تاسو ته راځي کړی دی او تاسو باید په دې برخه کار وکړئ. نو د اسلامي امارت خو یقینا مسولیت لري د نظام په حیث، نو خدایغه به انصاف نړیواله اداره ده چې موږ پیسې کنګل کړی دي، د افغانستان پیسې کنګل کړی دي، پر افغانستان باندې اقتصادي بندیز لګولې دي، د افغانستان خلک کاروبار د لاس نه سي کولای. نو دا خو یو قسم د دوه مخي چلند دي چې دی و طرف څخه د افغانستان څخه خلکو ته راپور ورکوي چې موږ دلته خلک د لوږه څخه مري، د بلې خوا څخه دغه خلکو ته چې باید دولت کار پیدا کړي پر هغه دولت دی بندیزونه لګي، د افغانستان خپل سرمایه کنګل کړي ده، او بیل دې څخه چې یو کوم موجه دلیل ولري د افغانستان د خلکو شخصي پیسې نه ورکوي. دا خو یو خبره بل دا ده چې دی وای موږ د افغانستان خلکو ته ډوډۍ ورکو چې د لوږه سمرنه سي. نو دا به خبرې چې ته یو ځوان ته پردن 5000 افغانۍ کومک ورکې چې وخت دی وی میاش گزاره پوک، دا به خبرې او کداغه 5000 افغانۍ زمر سره په تفاهم موږ د ځوان ته
یو دکان فراو باسو اکلا یو لری فراو باسو اکلا یو کشنی غرفه ور باندې راو باسو دی به دس خوبه کی چې دغه په تدریجي شکل باندې به هم خپل کاروبار روان هم خپل کورنۍ ساتي خو دی اصلا غواړي نه د دې څخه به یو بل خبروم زه درته کوم چون بحثیات سو یو شمیر جوګانی دا اوس په کابل کې فعال دي په افغانستان کې دغه ملګرو ملتونو دي ته داس پروژې ورکوي وای تاسو لار سي د افغانستان په پلاني ولسوالۍ کې په پلاني کلی کې د کورونا پر ضد کمپاین وکړي په لکو ډالر د دې لپاره کې چې دلته دی په کمپاین باندې مصرف کړي د یو ولسوالۍ لپاره 2000 بروشران دلته مای پروپوزل وکړي 2000 بروشران یې د ولسوالۍ لپاره کړی چې دا د خلکو ته د ساره خلک په بروشر څه پیږي او بروشر څه پایده کوي چې تاسو په 0 ډالر په بروشر باندې مصرفوي دغه انجوګان راغلی چون کار زموږ اړوندو زما ته ویل چې د دې تایید مشترک موږ د کورونا کمپاین کو ما ورته ویل چې زه به قطعاً دا موافقه در سره ونکم تاسو دغه په 0 ډالر صرف د دې لپاره مصرفوي چې خلک د کورونا په مقابل کې تاسو خبر کړي او حال دا دی چې کورونا اوس الحمدلله په افغانستان کې نشته خصوصا بیا په کلیوالو سیمو کې خو تاسو ورو ولار سي د افغانستان دغه کلیوالو سیمو ته یو ښوونیز مرکز جوړ کړي یو صحیح مرکز جوړ کړي یو بل د خدمت وکړي چې هغه ته پاینده کې ګټه ولري دا ستاس کمپاین خو باغه یو ساعت یا دوه ساعت او تاسو دلته په 100 ډالر باندې مصرف کړي نو ملګری ملتونه خپل دا اوس فعلاً د کومک په نامه باندې زموږ سره زموږ د ملت سره دښمنۍ کوي سیدی د دې بشرپال مرستې یقینا نن په غړې باندې مسکینانو خلکو سره کومک دی او باید چې وسی موږ د جې مخالف نه یو دا لن محاله دی دا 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 پاغه دغه ورځ د پردی وی میش د پردی د افغانستان خلک د شل کال تاسو خارسه ویل چې تاسو د ملګرو ملتونو د نړیوالو څخه ګیله لري خو د دې غو مسایل لپاره خپل ځان ته دلایل لري هغه وایي چې اسلامي امارت باید په یو کال کې ځان هغه ډول ثابت کړي وایي سره کوم چې منګه وخته دوی وایي چې اسلامي امارت هغه ډول ځان نه دی ثابت کړی نو په دغه تړاو باندې منګه په دې برخه کې د هغوی سره مرسته نشو کولی و بشري مرستې دي هغه به منګه کوو وایي ځوانان یو غیر سیاسي قشر دی د اسلامي امارت پالیسي هم دا ده چې ځوانان د سیاست څخه لرې وساتي زموږ هم دا پالیسي ده چې ملګرو ملتو ته دغه په افغانستان کې چې فعال موسسه دي هغه ته وایي چې راسي زموږ سره مستقیماً که د اسلامي امارت سره تاسو کار نه کوئ مې کوئ خو د ځوانان خو د دې حق لري تاسو چې بشري مرستې په نامه باندې خلکو ته نغدي پیسې ورکوي یا غنم ورکوي د دوو پیسو کې یو برخه خو دغه ځوانان ته تاسو بیل کوي چې کم ځوانان موږ ته زموږ موینیت ته راځي موږ به تاسو د ځوانان یو د پاره یو وجهي صندوق ایجاد کړي ځوانانو ته به موږ کار ورکوو د کومک پر ځای باندې به موږ کار ورته اجاره کوو اوس موږ د برق انجینران لرو د زراعت انجینران لرو په افغانستان کې حتی په زرګونو موږ لرو او دا د دواړو یعنی تاسو دا خبره کوئ تر هغه چې د افغانستان کنګل شوی پیسې خلاص نشي د نړیوال لوخانه ځوانانو ته په افغانستان کې د کار زمينه پیدا کول ډیره یا موږ نور لارې الحمدلله لرو بدیل لارې دا اوس موږ د افغانستان د ملي تجارانو سره څو ناستې درلودلې دي د افغانستان د سوداګرۍ خونو د مسؤل سره ناستې کړې دي د دې سره موږ دا خبر ورته کړی ده چې دغه ځوانان یا ستا د کور بچی دي یا زموږ د کور دي دغه ځوانان چې اوس مایوسه دي د دې حالت څخه باید موږ په ګډه راوباسو راسي په ګډه باندې داسې برنامې او طرحې ورته جوړې کړو چې دغه ځوانان چې د اوسني حالت کې واقع دي یو ځوان وایي چې زه د برق انجینر یم موږ به د افغانستان هر کلی برق ته ضرورت لري داسې ترتیب ورته جوړ کړو چې دغه ځوانان د برق د خپل لیاقت پر اساس د برق دستګاه جوړه کړي په دې باندې تاسو سرمایه ګذاري وکړي دا د برق وسایل تاسو ورته واخی هغه مسلک به د دې برق پر کلی باندې خرڅی د کلی خلک به چې کومه ګټه راځي هم به بیرته د تاسو ته ګټه راځي هم به د ځوانانو ته راځي موږ پر داس لارو چارو باندې اوس فکر کوو چې ځوانان د خپل مسلک پر اساس باندې یو کار وکړي د کار خوندان سي موږ زه خپل د دې په لوي نه چې ځوانان په دولتي چارو کې په دولتي ادارو کې کار وکړي یا په مساکو ځکه نو خو ته مثلا د ژورنالیزم څخه فارغ یې که ته په یو دولتي دستګاه کې کار هم پیدا کړې ستا به د میاشت معاش 10000 یا 15000 نو په 10000 یا 15000 خو ته په ټول عمر نه موټر رانیولی سي نه کور رانیولی سي نه واده په کولی سي او د ځوان خو دغه ارمانو نه دي موږ وایو چې ځوانانو ته موږ د کار خوندان یو ځوانان باید د اقتصادي پیاوړتیا داسې د هغه ځای څخه شروع شي دي تشبث وکړي دي د خپل لیاقت او استعداد او کم خدمت یې کړی دي ملي تجاران سره چې تاسو د ځوانانو په تړاو کې دي لاستي ملي تجاران څه وایي تاسو ته آیا غوی به په راتلونکي کې د ځوانانو لپاره دلته په هیواد کې ترڅو ځوانان په کار شي هغوی لپاره سرمایه ګذاري وکړي او کنه ملي تجاران الحمدلله ډیر به احساس خلک د افغانستان ملي تجاران پر دې چې افرین سي چې په دغه سختو شرایطو کې د افغانستان خلکو سره کومک کوي دوی په مجموع کې بیخي موافق دي حتی ماته یې وویل چې
ته تاسې د اسلامي امارت مشرتابه ته دا پیشنهاد وکړي چې د ملي تجاران چې کله په ګمرک کې خپل مالونه محصولوي یو فیصد دی د ځوانانو دپاره یو اکاونټ چې جوړ کړي د ځوانانو دپاره جیم یو فیصد زیات ورکوي وای موږ د دې سره موافق یو اسلامي امارت موږ ته امر وکړي یعنې ګوره دا د اخلاص خبره ده خو په دا وروستیو کې متاسفانه د افغانستان کې ځینې طبیعي پیښې وسولې زلزله وسوله بیا سیلابونه موږ د ملي تجارانو ډېرې پیسې یا کومکونو بسونې هغه تقریبا هغه خلکو ته ولاړلې هغه یعنې زموږ سره دې وعده کړې وه ژمنه یې کړې وه چې موږ تاسو ته د اوتاکي تجارت راته ویلو چې د افغانستان په سطحه د ټولو لویو تجارانو یو غونډه درته راغواړو تاسې هلته خپل برنامه او خپل پروګرام د دې سره شریک کړئ خپل غوښتنه په اساسي شکل باندې موږ آماده یو دی چې تاسو سره په ګډه کار وکړو ما ورته ویلې چې ما کومک د ځوانو سره کوي ما په اسلام مفت شی مور کوي تاسو سرمایه گذاری په وکړئ ځوانان استعداد لري کیسه بې زده دي او تاسو پیسې لري راسي چې د دوه غدوالو څخه په یو شی امتیازي د فرمولا جوړ کړو چې اوم تاسو ته ګټه وکړي اوم دې ته ګټه وکړي او دې په دې باندې خوشاله دي نو تجاران خو دغه غواړي چې یو پیسې وګټي کاروبار وسی او دغه کاري فرصتونه برابرول دا بیا زموږ مسولیت دی چې موږ په کم شکل باندې باید رامنځته کړو موږ ژمنو دي ته چې ځوانانو ته په هر برخه کې کار وکړو ځوانانو څخه هم دا هیله ده چې دې هر وخت د غوښتنه نه کوي چې موږ ته په دولتي اداره کې کار وکړو د دولتي ادارې کار هیڅ نتیجه نه لري دا اوس زه د مامورین وینم قرص بیا وروستۍ پوښتنه کله چې موږ تاسو د ځوان قشر یادونه کوو په ځوانانو کې یوازې هلکان نه راځي په ځوانانو کې یوازې نارینه نه راځي په ځوانانو کې د هیواد پیغلې هم راځي چې هغوی هم ډیر ښه تعلیم لري او ډیر ښه کارونه یې په خاطر سره کول خو اوس له بده مرغه د کار زمینه نشته هغوی هم په کورونو باندې ناست دي تاسو چې کله د ځوانانو خبره کوئ هدف مو د دواړو څخه دی او کنه یوازې نارینه ځوانان د دې در مخه چې زه دا جواب تاسو ته درکم اول دواره باید موږ په اړه برخه کې هغه د اسلام اصول په نظر کې ونیسو که د سړیو هر کار زړه وغواړي د دې دا معنی نه ده چې دی باید خامخا کار وکړي اوس زموږ خوندې چې تحصیل یې کړی دی تعلیم یې کړی دی که دی مثلا په داسې ځایو کې چې هلته د اسلام اجازه د کار نور کوي که دی د کار غوښتنه کوي باید دی په دې قناعت وکړي چې مخکې چار شی وو اوس خو اسلامي نظام حاکم دی دلته زرګونه شهیدان د دې نظام د راتګ دپاره کول سوي هغوی ستاسو دغه ټول شرایط مني الحمدلله ټول مسلمانان دي شرایط غواړي له تاسو هغه صحیح شرایط غواړي سم امکانات غواړي څه ډول چې تاسو غواړئ چې مثلا یو میرمن دی راشي په حجاب کې څه ډول چې تاسو غواړئ یو میرمن دی مثلا یوازې په خزینو کې کار وکړي هغوی دا مني در سره بالکل مني چې موږ به یو حجاب هم کوو موږ به مثلا یوازې د خزینو سره کار خو د کار زمينه نشته دا تاسو د دغه شرایط او دغه امکانات په برابرولو باندې فکر کړی دی چې پراتلونکي کې دغه څه وکړي موږ د ځوانانو د مهنیت په چوکاټ کې موږ د داسې حضوري کار لکه په دفتر کې چې یو ښځه راسي د بل همکار سره په دفتر کې کار وکړي پلان پلان نه لرو مګر موږ زمينه د دې مساعده وکړو چې اوس ښځه وغواړي چې په کلینیک کې کار وکړي انجلۍ دا ویزه په نرسنګ کې یا په قابلیتګۍ کې فارغ شوی موږ د سپارښت کولای شو هغه ادارو ته چې مثلا په تیپ کې په هغه برخو کې چې د شوز سره لازم دي او الحمدلله اوس خو زرګونه زموږ خوندې د په شپخانو کې د ساتامې په وزارت په چوکاټ کې زرګونه خوندې خدمت کوي او داسې نه دي دغه هغه نور انجنیر چې تب نه دی ویلې نرسنګ نه دی ویلې اوس داسې کار چې مثلا شریعت اجازه نور کې اوس په اسلام کې د نارینه او د ښځې اختلاط یو ځایوالی په یو دفتر کې دا شرعاً کیسوک دی یوازې لري یوازې د خزل لپاره داسې امکانات تاسو برابرول مثلا ته وای لکه کوم مثلا داسې یو کار وی چې خزي یوازې کار کوي مثلا یو فابریکه ده کالی پکې جوړیږي کالی پکې ګرنل کیږي ټول د خزو کار دی دغه څه کوم دغه زمينه کوم ته مساعده سي بالکل دغه چې اسلام اجازه ورکړي موږ د حق نه لرو چې د اسلام هغه مجاز شي موږ پر دې باندې ختانه خسته یا حرام کو یا ورڅخه منع کو هغه څه امکان لري یو شی به زه درته وایم بل چې دغه ځوان جونې چې یا دغه خوندې چې هغه تحصیل کړی دی تعلیم لري دغه لپاره بهترین شی چې اوس دی هغه انلاین تجارت دی بلند ډول قاری سي انلاین کاروبار یا موږ د فریلانسینګ ورته وای چې د خپل استعدادو څخه ګټه واخلي په انلاین شکل ګټه ترلاسه کړي دا یو بهترین انتخاب دی چې په کور کې دی کولای شي دا کار وکړي او هغه خپل د زده کړو څخه د خپل تحصیل څخه ګټه واخلي ډیره زیاته مننه قرض چې راغلی وخت مراکه الله دې وکړي چې ځوانان ټول په کار شي تاسو هم په دې باندې وتوانیږي چې د هیواد د خويندو او ورونو لپاره یو ښه یو خبره په اخیری کې کوم ځوانان څخه یو هیله لرم مهرباني سبا د سمبولیا سره مده د جمعې ورځ د متفرقه امتحاناتو اخیری پړاو دی نو تاسو مهرباني وکړئ زموږ مهنیت د نن څخه تاسو راسي
د ځوانانو مینیت ډیر بهترین تخفیفونه موږ ته په هنتونو را کړی دي. لطفاً راسی تشریف راوړی دلته تاسې د سپتینام د پاره به موږ تاسو ته فرمی درکو. هغه په هنتونونو به دروښیو په ډیر کم پیسو باندې به تاسو ته د تحصیل زمینه ان شاء الله مساعده سي. وخت مزای کوي په غلطو فکرو باندې خپل تحصیل م پرېږدي. موږ کومک تر سره کوو ان شاء الله پاره برخه کې کومک تر سره کوو. دغه یوه هیله مې ده چې تاسې خپل زده کړو ته دوام ورکړئ او دغه موقع د لاس څخه مه ورکوئ. قاري صاحب د پوهنتونونو پاک له تاسو ویلي ډېری ځوانان د دې له امله چې اقتصادي ستونزې لري پوهنتونونه یې پرېښي دي، خوشي کړي دي. که څه هم ځینې داسې ځوانان ول چې هغوی څلور سمستره، پنځه سمستره، شپږ سمستره پوهنتونونه ویلي، خو له بده مرغه وضعیت دغسې شو چې تحولات شول او اوس خو موږ او تاسو ټول په دې باندې شاهدان یو چې یو ډول اقتصادي بحران دی او بیا دغسې سیلابونه هم راغلل، طبیعي آفتونو هم په هیواد باندې مخه کړې ده او له ډېرو ستونزو سره موږ او تاسو مخامخ کړي یو. تاسو دا راته وایئ چې د پوهنتونونو سره د ځوانانو د هغو ځوانانو چې پخوا یې پوهنتونونه ویلي ول په هماغه پوهنتونونو کې ول، خو اوس د اقتصادي ستونزو له امله هغه خپله پوهنتون هم پوهېږي چې دغه ځوان د اقتصادي ستونزو له امله پوهنتون پرېښی دی، د دغو ځوانانو په تړاو مو څه ډول پرېکړه کړې هغوی سره؟ آیا هغوی سره غږېدلي چې یو څه اندازه تخفیف ورکوي؟ آیا دا هم تاسو ورته ویلي دي چې ځینې ځوانان شاید داسې وي چې هغوی هېڅ ونه لري، هغوی مفته کښېني د درس لپاره؟ موږ ته ځینې پوهنتونونه وړیا بورسونه را کړي دي، لس شل فرق پکښې کې دی. او بل دغسې ځوانانو ته موږ وایو که تاسې دغه خاص د مسکینۍ یا د غریبۍ یا د پیسو د نشتون له امله څخه تاسې خپلې زده کړې پر نیمایي پرېښي، راځي سي موږ ته یو لاره به انشاءالله ورته برابره کړو، د پوهنتون سره به تفاهم وکړو، خبرې به ورسره وکړو، موږ به یو بله مرجع ورته پیدا کړو. اسلامي عمارت مشران هغه ډېر دلسوزه خلک دي. اسلامي عمارت مشران پر خپلو دغسې ځوانانو باندې ترحم لري. راځي سي دلته مینیت ته غوښتنه وکړي، خپل اریزه جراړي مور په ان شاء الله خامخا کومک سره وکړو. هغه ځوانان چې مثلا شکایت لري، مثلا یو چیرته یو اداره ده هغه کې فساد دی، مثلا یو څوک دی چې ښه وړتیا لري هغوی په کار باندې نه ګمارل کېږي، که هغه خصوصي دي که هغه دولتي دي، هر ډول اداره چې ده هغوی په کار باندې ښه پوهېږي خو کار باندې نه ګمارل کېږي. خو یو څوک راځي د شناخت له وجې یا هم د واسطې له طرفه هغه دنده ترلاسه کوي، هغه ځوان پوهېږي چې حق زما و خو زما حق وخوړل شو، هغوی باید څنګه تاسو پورې دغه شکایت در ورسوي؟ کومه رال رایي؟ موږ د ځوانانو د شکایتو دپاره علاده یو میکانیزم جوړ کړی دی او پر دې مو ډېر کار کړی دی چې په هره برخه کې داسې ځوانان داسې یو شکایت لري بالکل راتللی سي، موږ انشاءالله غم خورو. مونیت ته باید درشي دوی؟ بله. کومه شمېره لرئ؟ کوم سایټ لرئ؟ فیسبوک کې یا هم کوم څه سره دا شکایت؟ موږ زه خپله ټویټر اکاونټ هم لرم، پر دې هم کولی شئ چې موږ سره اړیکه ونیسئ. د فیسبوک اکاونټ هم زموږ مونیت لري او تر ټولو اسانه لاره ده چې موږ ته په فزیکي شکل باندې هم یعنی اسانه راتللی سي. د غوانان کې زموږ مینیت دی، هر ځوان راتللی سي. ډیره زیاته مننه قاري صاحب چې راغلي خبرونه ته او ګډون مو راسره وکړ. ډیره مننه، خوشاله اوسئ. درنودونکو دا زموږ د نن ورځې خبرونه، تر بیا چې زه بلال مشل زما ټول تخنیکي همکاران او بینظیر اسفي ستاسو درنه شو پر تازه ریګو پلو الله مسپارم. الله مو مل شاه خي چاري خجو مدر ته غواړم. لا لدلمو مننه.